چارتا ہوں علاقانو طول دا بخیر والا طول دا ارکلے کو طول دا ویلکم کو بخیر رالے ویلکم در تکو او چو دمرا ویلکمی در تکو تا چرتا کہ دیمران خان جل سیلے نیرا گلے خواہ علای دنیا پاگا کس چیوں خروب ہوتا ہو لیتزا سیدا زرد زرد پا دے لائک بانی پتا کی رہے کنی دا لکن نبانی غائیں کی چا لائک کو کسو پا دے لکن لکو تا اور کمزا سیدا چی لائک کو شو پا دے لکن لکو تا اور کم کلائک بانی شو گنا زبانا خوٹا اور کم خوٹا والا نشم ورکو لے سکا چھے مخت کسان دی دیگا نما دے بریدن پلیر یا مطی ما دا بریدن خر جوڑو خر جوڑو خر خر جوڑو خر توڑزو بسے ودکه دا ویډیو غا نه لایک کړئ کنه ګورې بیا زموږ حالت خراب دی لایک وکړئ کنه دا حالت خراب دی نو زموږ نن جنازه د شابه یې سمو کوم ته والا والا لا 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 میرا کالون ہے رانا خراب کو ہیلون ہے رانا نہیں تو خراب کو رہا تو راشا کنو تو راشا ہیلون دانا خراب کی گو رہا اللہ راشا ہیلون دانا خراب کی ہیلون دانا خر جور کا خر انا تو خر اندار ستو بخبر گیم اخوی آتا ہو جائے جو کنو تو جو دیت تو ضرور ہے مرد اکو سفرے کر دیتو کم دمیر کو ہوا دغه کنټینر ومن دی چرته نه ای دی ای دی ای دی ونه تاسو د باندې راځئ تاسو د باندې دغه کی چل کوی ګوره تاسو څه مامل شروع کړل نو اوس پر کړی کولا لکه مندل ما خل لکه چې دا ما خل لکه چې دا وړو کې پټونی کې بدن کې سوخه را سوخه کنجره تازه تازه یو منټه ګاډه وو ګاډه نو دبل ګاډه وو دغه څه کې دی چې دا کارونه کوي کنه دا ګوره غاړه غاړه کم دي بس ته خر جوړو ما وتا بس دې خر جوړو ورځ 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 اگر په بون کې من دوی لاړو هله ته ته مور هغه پر تو بس ورځ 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 ای دی دی ودرو غاړه شې نو وې وو ودرو شې ودرو شې ودرو شې ودرو دې کې په دغه نمبر 3 نه نو سره ورغه شیل ته خورګل له خلک دې ته خورغوت او که د دې راځي مونږ په کی زو راځي دا په شکه مونږ زو راځي دغه یو بر روان دغه یو بر را لیدونه یو دلته بر را لید واچ اوت ما وله انا والو ته والو ته الګان می په شکه چوت کړل می نه وړ الګانو لوګو ته دبد بد کی کینو لوگو در دبت بد نکی گی نا شید در بدل کر زالہ دی خیر کی زالہ دی خیر کی یری گمو جو یری گمو دا پا کی رازی او مائی گوڑ ویوڑو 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 دا چور تا منگور روانی جو نا رکوش ہے رکوش ہے اللہ جنین شے پرے کو جنین شے پرے کو ذر رازی ریکال دا ریکال دا دا دیسا خدمو گلاب جامنی والا پلاس کی اور کو پنیاد خرواج و مرازہ کنا نا پنیاد خرواج و مرازہ کنا رازہ دے ریکال دا شیخ و ریکال کم را لے اشیخ ریکال شو گئے رازے واپس آل تو جو آل تا کل کو نمبر تری جو جو دا اگر تا بینو بس ورزا بس جلا جلا خیجا ہم پیار کرے گے جاؤ نیر راخت ہے خویمہ بس دق شندی خواہ زمان سر پغی کی کینا ارسه ته مخې ته نه مورانه ارشیس ته وي الګان لایک ان شیر خازر کو لایک ان شیر دغه غواړم چې لایک شیر ونه کو کنه خدای دې دې لکه بس خدای دې لګن په دې سر دان راو خې بس چې چا لایک او شیر ونه کو نمبر 3 نمبر راځه دغه ځکه کې نه مونږ در روان مونږ در روان نمبر 3 یو 25 کې نو انا خو نو کنجر نه ته بیا چرته لاړې شان دې ورشه بده کې لړې ستام په دې شکه څل په مونږ په سیراله مونږ نه یو ځای غوړځه تر راځه
مي بس لك سيب شا وزبو انا هون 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 شايد انا بريكو انا شايد انا بريكو بس بما شو من تاتا خوني خي نبغي نشا شو ادرو شو ادرو شو ادرو بس تي ده كم ده نوشي باليتي من ده دو كسو اما تقول شو بيخ انتاني شو بار شيكي نيخا تشي اما تل تشي ليا كينا كينا لا سولا يخصت وي نمبر 3 سولا يخصت وي بس دي بيجن يلونا نو اشي دونا ما شيكي كينا وما زان سرا بوتو پت سولا يخصت وي تو خو ما تا سولا يخ اكسپلين کا کن يارا دا او گو ره دا دير دا تڑقائي زوه ده خان دا نمبر 3 ماك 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 نمبر 3 نمبر 3 کو نمبر 3 کو تم رکھو گا لگتا ہے تو تا کنزل کے ونی مخیا تو زمان دے ہیلپ تا ہوگو رہا ہیلپ تا اس خبر نہ جے ہیلپ کٹ والا کو اپا کس تی لوڑو منڈم نا تا تا پکوانے تی لوڑو منڈم ستابا دسی ستابا دسی مہینا ہوارا ہوارا کونی والا آیا چی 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 شیو دربانی سم ٹپا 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 رو رو رازا وڑا وڑا راز رو رو بدر منڈم خا دد مات پیشارو دد مات پیشارو کیو گرے خا چرو رو را منڈا الو نرو رو را منڈا تگا دے شاتا گ بگیو لالا دار والا گن رک پس پترین وچیا تگا مطلب دار ہے جلا کہ پجڑ کی رادن دنے کہ کنے شلولے بدی مرو رو در منڈم خا او گل رو رو در منڈم او کنا اٹے دیرا شاتا کوا لگی خوڑوا او پا دم دم پکینا او پا دم دم پکینا نا نا دلتا دازیا کورم نا مرازا جو بزر زر بلکل مرازا بگی را بگی دا بلا غی منا دې خواګه خواګه لکان دی ولا چې خواګه خواګه لکان دی کنه موږ ته کوم پرې ده یاره خو غلک مې ته وې جوز بزان نه پوي ګورې می خوز بزان نه پوي دا د سکل پرې ده نه نه یو بدرې بوتان خو نه نو درې بوتان درې بوتان وته پرې ده ځان ته په قدر شو چې ما ته خو غلک وې استاد کونی کلاړي تو کم الگان زر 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 چاچا چی لائک نه راغله خسته خسترونه لائک وسرو کې زړګو بغیر اله بغیر اله بغیر وای دونه و مېره دوست و کیا بات یا زما په موجودګی کې ده په چوکرا ډس کې چا په موجودګی کې ده الون په اسم دا شی ګوره دا دا شی مکو کنه دا شی مکو کیپی کیپی شو لب یو ټو میری جان آ کوګه والا اخې جو چزو واچ اؤټ ګاډه راډه ګاډه راډه ګاډه راډه راځي ګاډه تر وځي راځي پورسکواډ نه دې مړ یو کس دوه دی و تختی دوه غدي راځي ګاډه کې راځي تا زه بس ترپ مری پیچ پیچ یو دی خو دی خو کہا تک بھاگے گا تو پھین چھوڑ میں آ رہا ہے تیرے پیچھے کم جے پورے دا تخت کو رہا تھا
اكسليتر ور وركي او دسي خطرناك بس روان ما ولا اي جتيل ود الله ختم كي جو دري كي او زبرا كي دم ما مالا خطرناك دا خالا كانو تیری ماں کی آنکھ تبا گاڑی کی دریتن او بیا حملہ کو تختیدو آسم شرم کے شرم بے شرم بے شعورو عادل خان علیکم السلام کوین وعلیکم السلام بخیر علی کوین او اقراش خان وعلیکم السلام طولو تو وعلیکم السلام ہر کلے در تو ایو پدے خپل سٹریم کیو چ دمر راغل یی نو اچر سپی پ شانتی مکینی ہا د سڑی پ شانتی کینی الا ک جنکی یی د خدی پ شانتی کینی سلاک شر وکیلا چې چا لایک شیر پالو ونه کو کنه دا غو مثال به د خروس پو کوکرو د ډمانو نه دیانو د شاخلانو د بړواګانی اوس ګور چې څوک لایک شیر نه کوي نو دا خو دې روانو لکه خالص چې د خپل مور په واده کې راغلی اکسلیٹر باندې خپل خو جو خو ولا یو قسم لا روان عادل خان رو علیکم السلام انا خروس پو راخه دی گاڑی تا نجا نمبر 1 نجا استرخه یوما یا به یو چې کوزم کهو بیا به ته نکو جون گینی گینی خوک بشی کنه وایم الا ڈراپ تے الا ڈراپ تو ادھر گا مشن میں دے بے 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 گروز زما بلا کجو پڑ گاڑی تے کھے جے راجا ازی چیز راجا چا نمبر 4 نمبر 4 ये नंबर अब ना माला दा नंबर 4 स्पेक्टेट इनके राइट से दा गेम लीप हुआ नंबर 4 बजान ना चरता पसंद के मसरूफ है और ये مزید یارا جنے یولا خپا کی یو غولے بنا یولا صبر نہ خپا نہ شو پر جنے یولا خپا کی گا اور واڑو واڑا خس کی دی خور جنے دڑ خیال ساتی مور پلیئر بیا وے واڑا خراب شو واڑا خرابی کی نو او دومره خجوتی انسان ده چې 13 کسان پاتې شو اخرنه سرکل شو راځي چې لیبی کو بد سپیکټیټ کوي دته دا بدی وسره یاد شو اس دټ گیم وایټي وعلیکم السلام بخیر علی روجان عادل خان رو وعلیکم السلام مړه ما ول خدا اوس مون شو کنه زګه خفه شو په دې چې لکه دې په دې رخ مو له سپی بچی سره تک ته ودره وو تاخ ته ده سیده غاړه ته وخته ورې کوس خو پیژنې نمبر 3 وړو کې ماشوم او کوس پیژنې ښه مزيدي چا کم زه دي لیدل او دا وینه دا د مور او کوس تک هم پر وغم کم پر کوس یې زړه غلې رغلې په غر نه ست خپل مور اسی ربانی کنزیر رنډې قضیت به ده دا چې شو از زه کنجرې خزي دوی دا اورې د مټي زی پس پرې کلې دا چې د چړې په دې په چونې دړکی
نه په کار دي چې او ته دومره کیمپینګ ته ته چوته دغه ځای کې ناست یې او موږ ګاډي ته وخوت او تا په موږ سکوپ کېښو رډي که کنه ماره ته ونه یه نمبر پور نمبر پور نه وه په ګیم کښې نه وه ځان له وتې وه نمبر پور هغې ته موږ ګیم خولی هم نه په ګیم کښې خوټ هم نه ده ونې الا چوکرګیا ته وایي ریکویسټ اکسپټ کړه ولېږه چې اکسپټ یې کړم هله دا خو زما خوشقسمتي ده ریکویسټ راولېږه نوم دې څه دی ایلون نه ده اتي سره زما دا غړه ایلونه اینونه اینونه اینون چاته وایي اینونه زما دا درې مخ په اینونه I got the triple elimination medal. Hey, hey, Alakano, you use almost a like share, okay, Hazelko. Abis Khan, Pakherali, welcome, Shaukatse Pakherali, Asip Bachakan, Walikum Assalam. Adil Khan, Arura Pakher. I don't ask. Oh, why? Green Snape, there was a boom. Sarabasike? Green Snape. Ha, the mother was caught, you bomb up the stream snapke. یاره ډېر پوني انسان یې ښه تا به هم قسمه کونه ورکړی که نه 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 دا کار زه نه کوم کم کار ته کوې دروغ به نه رښتیا ووایې رښتیا لګی تا دې خدای له دې ګوتې په شان داسې راکونټې کړي د دې ګوتې په شان دې خدای راکونټې کړه تا په زندګي کې یو پیر هم کونه نه ده ورکړی نه شکر همدلله نه مې ده ورکړی لکه بیخي یو پیر هم نه ده نه بیخي لکه پاچا ګل پینده ګل پرمیټ باندې لکه چا بیخي نه یې دوکه کړی نه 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 بیخي چا راته داسې هم نه دي ویلي چې راشه را قارغه بچي دله درکړم یاره چا دا هم نه دي ویلي چې توره نه کړه موره نه کړه دله درکړم نه نه بیخي ښه لکه ته شی سلبن یې سهار چې باتروم سهار چې باتروم ته لاړ شې که نه غول دې پراته کېږي که نه زور کوې نه زور نه کوم دا څنګه قصه ده کونه مې نه ده ورکړلی او غول مې په راته کېږي دا څنګه قصه ده پته نه چاله سپره چې بند دی خدای بنده خو دومره زور جوړ کړلی سارې په باتروم کښې کورونو ته را واپس شې زږې بند دی هلته هم کسان کوم شول تښتې له دې وجنه دا اکثر پکې ریکال شي له ځان سره ټوپک را وړي ها زه خو دې ته حریان یم لکه دا څه قصه ده لکه دا خو زه منه منم تختې کسان رالل ټوپکې را وښتې دي موږ له شاټګن نه کو اورې موږ پسې د اسمان نه دې ځای ته راغلو ځمکې ته بس کار شو دی ښه دا ایم سکسټین دې ما ته پرېږده دا ګن دې ما ته پرېږده چېرته ښه ځه ګن دې ما لکه نه د غڼ پاکوله نه چې ته پې سملې نه موږ په څه چل کوو ونه به وله ورکوو موږه راځه اوسپس راځه هله هلکانو چا چې لایک نه دی کړلی پنځه کسان په دې لایک والا بټن ګوته کېدله رئیسه په خیره لې لام به م ښه رئیسه وایه کنجرې کوس پهتکه راشه کسان دي بچ م کوي دي نمبر چې ته وویل لږ سم ګیم به کوې ښه تېرې ګیم غوندې به نه کوې بل ګیم زمونږ نه یې هلک وژ دغه شان دی ولا الو ناس ریکله درلخه الو نو جام کا پیو دا هډ شاټ ته پورته دا دغه را ولا ګړګن ورځه پی الا غن پور ده ها ورالم په ها بس ته کوس پتری زو غزه بل نه سو کنا ما ته نو ول چې پدې کس ورو دنګ نو سره ټوپکو تا چې خونه و ناس و دانگه پی
دا دنګل دي سیاسان شه ده مول تاسو سره پرې کو دا څه دا غنو کو دا څنګه ټوپک غړنا سره و پلاس کې غنو نه بیا بم خو غن کم زه ټوپک را سره مړې دونه دا واړه دي دنه پويږي یار دا خو په ما او تا د خوخيار یاني نو دا وګنه ته خو چې خوخيار یې ته دې چې خوخيار یې ستاسو شان ته خوخيارانو نور شو کې دې شي چې دې چوکرا بازار پر سبا نه غړ نه درځنه غړ نه پرې کې گزارې کی رو دا خو دې چې خبره شو لکه بس تو بس طرف ارتو بس بسم الله دغه ځان په لایک ولا بټن کو ته کېدل کانو دغه ځان له شپ بش ورونه لایک وکې ورونه دې شې کو کنه دغه شې کو کنه چې تاسو دونه راشي زدر باندې دا کچونه کو ته منډه مچ 50 او 95 پوچین کی طرح کو شاله دا د لټست کوم چې چا کو نه ورکړل در راشي واشه نمبر 2 روانه ما الله دې بل خوري کال مشته نمبر 3 ریکال مشتي ا نمبر 3 ریکال کول غوړي دې بوزه پلیز ریکال دې بوزه راځه ډایرکټ ریکال ته کوشه نمبر 2 غرقونه ډایرکټ ریکال تور شاله دا خو يم ستا خو تر ال ما زه خو دې ستا خو ال وسره ال په وخت دي ونه ما کده راځه وس لال چا دا الک ټس لره ولا الک ټس لره ولا ستونه در لکو من نو در تاسو ځوان تاسو ځوان له زم میډیکل کوم نه را و دا ما د کونه په تبر گئی و ما دی را و دا ما د بل ارتست بل ټیم او کما نه نه تاسو ځوان له تاسو ځوان نه زنه میډیکل کوم را شه د کونه ټیسټ له کوم صبر چا ور کړی دا دغه ایلونا په دې سکرین باندې ادریس علی شاغان وعلیکم السلام او بنیریز وعلیکم السلام بخیر علی مساخان وعلیکم السلام سکرین باندې دا کان تبیا کور تبیا د خور مور کتل کې کنه و دنګم در باندې غندل په خلو کې در کم دې غلې کوم له خلک په صحیح سوچ کې تا دومره کونه اور کله دروغ دي سو ته دا شیخ سره په یو کټ کې پروت و شیخ تا باندې لپاڅه او ته تلان دی ته شیخ چل کو زه خو جو خسړې ملګر زه غلط شک نه کومه زه خو جو خسړې ما غلط شک نه کومه خو ته دې الکان ته و ته سي چل کو سي یو کولې کوم سي سي یو کولې بل نه ته دا چې جرا شه ته دا قرغه په جوړ درکم او مېرا سي وی جو قرغه ده په دوه غونه ستره شه نه نه ته شیخ وی وی راشو د قرغه بچوړې د لدر کما چې دې په شیخ په سیلاړ شو شیخ وته وی وی دا وی نه کنه دا قرغه د صبر کوله په انډو باندې نسته بچی دې نه درایس قرغه باندې لا سو چې کراچی کې قرغه د خوخته چې کله دې انډو نه بچی راو ته تعالی ور قرغه بچی درکم وړه ایلو نه یار قسم دې تا ته سړې سوې سړے براته سوې ته سړے ته ته سړے کو نه استار اثر د سړی ده مونږ ته پس مونږ ته کی صاحب سخ ته کو نیمچا کا سو ته نیمچا یا اوس بس دې 2023 کې چې کم مردوم شماري کې ته پاږي کې چې ځان حساب نه کې غره ښا ایو توبلې کې نه رو توبه په ځای دوبلې کله دوبا الګانو لایک وکړه لایک وکړه دغه سن په لایک ولا بٹن دباو کلا دوګه سن لایک ولا بٹن دباو کوي دوګه سن دوګه سن لایک دباو کوي ځړکو دوا هغه په ورته تاسو بیا ریکالم کړی یار اته د الګ ریکال نه کو کنه ته ډیر یار کو نی انسانې ښا اما خبره سیدا شیخ چې ما ته ویلو کنه چې د دې ما بوسته د قرغه په چوري مې ولا ورکول نو ما نه منم خو حقیقت دی حقیقت ته تا ته مو ته ویل لوري بس په لته نو سیه تا ته ما سره ټیم ویل لار شاله کې شو ته دې ته سخه مراشه ته دې سخه مراشه الله کنه ډیر ته خو درک صبر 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 او واخد نه شو بس واپس راته خته او دې نه یری پیل کوه دا دومره راته نه
دا هغه دومره راته د زیران یم چې لکه د ده په دې به دا ګاړه وردنده کوم که دا برانی سر به پې وردنده کوم که د خرانګو دا سر به پې وردنده کوم کم سر به به ده ورسموم I'm recalling a teammate. Thanks. دا ګورونه لوټ کو بیا راځل ته خا دا لک ماته سخی زه به ده پسې ځم که سره باندې وغی دا غی او غی کې ډېره مزه یي هلکه راشه وخای راته ودرېږه ودرېږه وخای راته نمبر پورته کوم ځای کې ځان یوازې یوازې ګرځې اورې لټاش ټول کل شوې هغې ونه دلته نه مونږ دروازه در روانې یو بچا ته بچا ټیسټ کوم ولا دوانه دی خو کې نه یو په دې کوټ کې کېنه بل په دې کوټ کې کېنه جدا شاله ټیسټونه در لکو مزر کوي دې کوټ کې کېنه نمبر 2 واچ اوت نمبر 2 کوټ تشا او نمبر 3 تاغه کوټ تشا لا واچ اوت نمبر 3 کوټ تشا کنه زه درځم په نمبر دلته ټیسټ کوم نمبر 1 کپڑے لړکا له نمبر 1 کپڑے لړکا وینه در ناخلم نمبر 1 نمبر 2 وینه در نمبر 3 مکو کنه مکو تاغه سر ته کېنه نمبر 3 دا چل کې جو بیا مرزه بل گیم لخه خبر ته وکړې دې خو دې کوټ کې کېنه ټیسټونه در لکم په خپل نمبر باندې په دکار کیږي دې چې بیا نمبر مکو وینه در ناخلم څور دې سرنج کې در نوینه علم دې لګ لوټ کو لوټ مکو نو بس بیا ټیسټونه روان دي نو ګوره ته وسو لوکو دې بس رنشته لوکو ولا یې چې په دې خو وي خو نو څه پوښتې ولا یې چې چون ډېر غټه نور پکې څه نشته نور خو پکې ډېر څه دي پکې یاره ستا ټیسټونه وشو راځه اوس ته دې بل ټیسټ کوم ستا ټیسټونه وشو ته خوشې نه ټیک ته خوشې نه ټیک وخته کسان دې ور دې وس دې څه باندې کوي کله وای کسان نه کله وای چې دوه شو یار ته دې ټیسټ دد پدې کې بچر ته چینجی شوی دې زکه دې زکه پټې دې وای دې نه چې پدې ټیسټونه کرانه چینجی راوځي ایلون او ایلون خو اسه مستاز دی کنه ایلون اسو وګوره کنه پکې الګانو یو ځل په دې لایک باندې کوته کې دې ځړکو دا لایک وسره وکړه خو نه مچینګوي په کمنټ کې دا خندا خبر نه ده تاسو لبم دا ټیسټ نو کو بغیر روپو پیسو نه کسان کم دي کو نه ټیسټونه لاله ما کو دا او الون ټیسټونه ما کو دا ګورو دې نه نه خیر تا کې چل شته راوړو ګروزر راوړو انسپکټر لې رشوت ورکو دغه ټیسټونه معاف شو راګه کنه ګروزا هلو نن جې جې تر نشته نشته کنه خدای پاک اداله د دې دروازې نه پلاستیکم د دې دروازې نه هوراکا انسپکټر لې رشوت ورکو بس قلار بشو ته ښه د ټیسټونه نه کو دغه ټیسټونه پاج مړه وکړه اسه خو بیا م چیک خوې کا راشه دې پړوي ته ورخه دې پړوي ته ورخه جا دې پړوي ته ورخه دې ته مارک دی لوکیشن الا ورشه دې باټري ته ورځه کنه دې باټري ته ورځه په دې ګروزه دلته ټیسټ نه کوم ځه راشه نمبر 3 نه وخه جو ته دې پټرو ته اې دې دراله راځي لوټ وشو کنور لوټ کوي یوټیوب شو په کوم ایونت باندې په ورجو ګاډه ما دې نشته کې ګاډه موږ سره شتي ګاډه موږ سره شتي ګاډه ما لري سات موجود هغه انا ما پی ګاډه موجود علي که زړه دی رااله ورته ګرستا ما کنه لازم جی سنا کوین وعلیکم السلام کوین ته خان د مخه لایک وکړه لایک دوه کسان شته به کې دوه نران نران ځوانان چې په دې لایک والے بټن کو ته کې دی له زړکو دوه نران نران قطوا ډیر نه دوه ځوانان په دې لایک والے بټن کو ته کې دی زړکو دمره دی وایره ولا مای چې خدای دارن نه دا چاو زو ته بس کوم او چې لکه زه دا په تیرو ما دو تنو لایک کړی دو تن غد با Help.
دا وینه وب مسکله مړ ولا وبیراله پالک چې وچکلی راګه جو جو اس کما تو ته ګالې ډیر څنګه در جوړ دي جوړ کړلی مېرمن کوڅه ټیسټونه را نه دي چې باجو جو اوس به سبا دغه رپورت په جمع کول غواړي نو سوالی کم په دې رپورت کې ولا هو سرپورت جمع کول غواړي وب مسکلې او په دې علاقې مې وبون غته زمونږ ته پوسټ پکې نمبر پور نمبر پور ستاره دي ستاره خیرن دې په سر لکا لاس وا او دا دغه وکړه کیلو کا ما ولا دا ګوره دا مړه دا څه کاپیرانو سره کاپیرانو درزخ دې مومن پیژن چې ځړې لګیا دې رزخ سکی او دا مونږ ورزو په ټیسټونه پاتې شو لمې ټیسټ کو ربل ټیسټ پاتې شو ګوره ته دا وس دا بو سباله به دا رپورت جمع کول غواړي او دا کسان ځکه کیل نشو صحیح دا زوس بو شما دا پابل نه ما په ټوپک په امپور باندې ور ما ټیسټونه کړو هغه امپور خراب شو جنې را لورې کسان شاته دي شاته ګوره په هوا کې درنه پرې نه کی خوراله به ګیره لی او تختی یوټوبر ده یو کس ته تم نکو کنه او پینش ته کوم ده چی پریکی در لاؤرد کوئی چی چوار لا اوووی سیت یا همی شورو رو سیتوش کوست تا نبز وی وقیم عدل خان را را علیکم السلام پخیر علی آوو عدل خان را را دقشان تیتا لایک شیر وسرا کوئی خاص وڑکو بلکل لگر دی لایک شیر نبا غیر سم نکیگی د فیسبوک پیج نه باور سره په موبایل اتلی و څنګه هم ناراضی صحیح ده رئیس روزانه ټیسټ نه کیږي لکه صبر د یوټیوب نام څه انکم نشتی د بل څه نام انکم نشتی مونږ کدا دغه کو سټریم کو دا بالکل لکه خپل ګناونو سیوا کولو د پاره کو ولې چې مونږ خېخه خبرې نه کو الټه کنسل ویل کو صحیح ده او زمونږ دا راغه خچو کې ریډی کا تا چې د گیم نه مونږ ته ایم ایس ای بیا تا سره تو خو چې مړې تو خو چې مړې تو خواچی مری خود جب تو خواچی مکا کتا تا بیس ایمی چاو کتا تا دو سو ایمی سی دقا مڑکی دستا دی ٹک دا دانینا چی تا تا بیس ایمی شی تا بڑی را تکڑا چی ما پری ریڈی کا اسما را والا اسما دا لکان خدی اسما نرا والا لکان خدی تستونه پاتی دی اسما مادر والا کنا دا دو تستونه پاتی دی دی یوی تست پاتی دی کنا اسما ببل گیم کرا علماء دا تست والا حکم سبالا ریپورٹ جمع کول غوالی لکانا خد دی رپورٹ غوالی زمانا و یو لدی تست پکا و بل لدی تست دی کرا وی لیک نکو مچی سو دی ردویم رپورٹ مکتا نی جمع کرا لک سبا روکا دی یو لدی تستونه شو دی دی بل لدی تستونه کو ما تستونه جمع کول غوالی دا لکان خیالو دی دیو تستونه جمع شو دا بل تستونه پاتی شو دا خو گورا دا خو ناجیزه دا تاسو کې عدله عدله وزانه خدای او رسول ته وګورئ تاسو په کمنټ کې یارانه ما جوړوي کنه تا به هم لکه دې شته به دې چوت کما او غزار به دې کم ور سویمنګ پول ته او دا بل به هم چوت کما سویمنګ پول ته به غزار کم قلار شي ساړه شي یو بل پورې کوناټي ما مګه خاطر چې تسي او کنه لک فاصله اختیار کړئ مونږه دا شته کسانو په دغه کې رټستونو په خم کې تاسو دغه ځب کې خپل غوي می خرې می جوړی کړی دا شی مې کوئی مړه دا شی خو نه کوي تاسو ځان له سکار کتلې دي واړه خو نه لوی لوی سړی دی ته می واده کړی او په یو ځای یا لور ګرځي دا په یو بل پورې ختی تا دا او ما دا کین خان وعلیکم السلام الګانو لایک وسره کوی دلګوخه دلګو لایک کو لایک او فالو او شیر اهم شی دی لگا پدې درو کې یو شی کا چا نمبر 2 مې خو بند دی یا نمبر 3 مې کو نش شروع الګان رچاټ اس شو رچاټ اس پاتې شو زر وایلا
د یو کس ټیسټ پکې ما کړو کنه د یو ټیسټ پاتې شو دا څه د کوس بریکر ان وسیر امړ نمبر 33 یا بم ختم کوس ور کله ووري کونی انویټیشن راوي گو زری ور جمپ کلو بلوا غون تکي ستاسو ما جات نشته ما ته پته ولګل چې تا ختم کونه ور کله بغیر ټیسټ د ستاسو رزلټ ویلې شم دغه را سره قسم راغی زه دا هر څه مزان لګیم کوي هڅه کوم چې زه سره یم ګل یا قسم دې بس زه را سره یم ته ته چې تم مل صاحب دې ګرانه جام په لګی بس بل څه جام په نه وینو دا خیر دې دا سنایپر میرا غسته ده دو کسان نگو شو دو گره دقا طرف تخواه دو کسان نگو شو دو نم بچی مایک آف کن مایک آف کن مایک آف کن پایت با اوباز و خاله کنو بازه با پتح کول باری تا تاویم چا تاویم مایک آف کن شو دو گره انا مایک دې نمبر 2 نمبر 2 الله چې ستا په شپه نه چاک تل ګولې دی خو بس دا نمبر 4 بدل پیوړه کوي ښه تصویر وته ولګې سره ټیم کې ما دا دوه ته مې نمبر 2 ته مایک بند کولې نمبر 2 تا خو مایک بند کولې مړه زه خو مایک نه بندوم خو مړه بس دا جنې و تا کاری مو ویلې بندې کا اے تاسو کې رچاټس شو او رچاټس پاتې شو لونا دی خو را شي لونا وایا مورې کو نه رل لا کور شو له درا دم اه وا راش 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 تم غره ولا اے دا کا دا موږ به دا لګان نه دا وینې دا لګ پینه دا لګ یاره دا کونی دی شیخ ته تلیفون کوم ورکو ته انا به زوغه ما شیخ ته تلیفون کوم صبر وکړه تخته بنو شیخ ته تلیفون کوم تخته بنو و درې ګو ما ما نه ولا چې شیخ بیا قاری نه نه شیخ ته تلیفون کوم ما انا به زوغه ما شیخ ته چې د دې الګ خو په دب نشته خور زه کې د په پرتو کته کړې الو شیخ بھائی کم ده استاد نیا کو کوس وګم دلته دغه راغلی نمبر 2 دی که شه دی خو زه په ځکو پرتو کې وستل او سملا سملی پرتو کو باز او سملی پرتو کو باز او سملی شه نه ټیک شو دی ولا اچ کو نه شه دی بس ته ما پیو په روغ رمو ټیم پور رومنډو غو هلو سایت مې په مور رومنډو زېل نه راځي په هر ځای کې سملی راځي په سیالا شو دی کې پکې وہ دیکھا پا کیا ہو بس جایا تھی چیزا اڈوکی والا مات کھاو رہے سم گیم کو گئے سم گیم کو گئے در لاسٹ فائر میں کھاو رہے در عالم سم گیم مالا گیم نخبت مکہ وام مکہ وام تو خود دیتا قارے گے تو خود دیتا قارے گے لکا لکا تچرا دم ہو رہے بچوڑیا مکہ وام کنا بچوڑیا مکہ وام نہیں ابل گیم کے ممدے سے کھاو ابل گیم کے دوارو گیم ہو گئے ممدے سے اس پہ ممدے سے لگیا رہے دا څوک لګیا ده کیلو دا نمبر 3 ولای چې په شي کې به چوت کم غره ښا او کنه جنې مکه راو ته غره ته ته خود لګه خیر کته چوکري ده شیخ ته لپاره قیمتي زما ده لپاره نه ما ده لپاره خدا سه کباب قیمتي ده او مای ګاډ او کنه کته دا جان جان نه وځلګه او میناو اولا ما تجال که او دا چلونه دا گیدر دا شیخ که خواه دا دا زونه کم دا شیخ نه ما بچه گوره دا چل بیاوانه که او گانه دی پیرو خطرناک گن را تا میلوش او گانه نور زما سره گپ لگوی لگوی خو لکه جنه متنگوی جنه خو لکه گوره دا خو تاسو زمانگریز اقبالت دا وای
يا بطل ده شبيرة زي هذا ما بتاع بغاري كزو مرة مش يزو بغاري كزو مرة هذا غاري راو لشي سالا غاري لير فاقه على قناه چا چا چي لايك نه کله پلايك والا بٹن باندې کوته کې دي عمر خان رور جانه په خير علي ويلکم ټو دي ستريم رورا عمر خان رور ويلکم لايك وسرو کو دغه سن پلايك والا بٹن باندې کوته کې دي زړکو دوا دون رن نه نو نه خا چا چي فون نه کله سره پلو کله ود بوتن هلا ود بوتن خا ډير نه دغه بدی نه جوړوي نه نمبر 3 کو نه بدی نه جوړوي شو جام كم غرنيتو كم غرنيتو يو غرنيت كدو پرميتو ها داولا دوكانا كما غا چاودلا پرميت كما غا داولا كما غا چاودلا پرميت اي جات سپلايز واو واو دقه يو دا اي نيد ا سكوب زي جزور هذا خات ريكال تلر شو ريكال كله خير واче هذا ريكال تلر شو ريكال كله ما ريكال راغشته ترى غشته واو بس ما له راكه باري راشة ترى ريكال بالله وركله كي ما لك أنا ما يكير تيجي نصور رأيها توسع ما نجيبك تیزونو ګورو نه ته د ټیزمارخ کاریږي ښا او د ټیزونو شور به په گیم یار د لمه په تیر گیم کې ټیسټ کړی دی کنه ال در دا غ شی بوس ارت زمانه پاتې شو د مولا ګندلیم نه ده کنه ما دې نو ګندلې دې و تختید په عین مقدمه چې ګندو جو کسان نه لو جو دې و تختید چې دې و تختید و نه ګندلې شو غ شنتیارت پاتې شو دې اوس راځي اوس راځي ابي زه په ټیزو نه چا وسنو ګندل بغوړی الګ کوره ها څنګه به خور شو کوره زه هم به خور شي ګندل بل لازمی او ته تاسو سره انسل لګول او ځکه لس کسان به لایک والا بٹن باندې کوته کې دی لکان لس رونه په لایک والا بٹن کوته کې دی لس رونه لا الون زګ ریپلای الون چیرې اذان او دل ریپلای نه ورګه تاسو دوه نه خپل یارانې کوي چې تاسو کې او تاسو کې مونږ ما وی تاسو خپل یارانې وکه مونږ ته کی حاجت نشته د ریپلای ګاړې راولې ګاړې نمبر 3 مایک ته برابر کا کني درزم در په خوله کې د غندر کوم دا د نمبر 4 مایک را تم مايك واقف كده من برفوز زر زر خازر كو لايك بقوي لايك خطرناك بو انا خطرناك بو بقو اخلا راكا تما تشاكت خطرناك دوشاكت دير الله كا توبك مگا یا تو شاکا لک شاکا مڑا اخو دا یا نا دا لا چا دا خو یری گی یری گم گنا مڑا نا آلتا شای ناڑی که گنو ایک کونی پا اخپلا کونا گمانی تا کونی کنا روخ ساڑے پزن نی یری گی کونی ساڑے یری گی مچو راجو نمچو ریکال لاخ لا ماما هغه کسان دي ریکال کې کسان دي راځه راځي ایونت کې کسان دي زر راځي زر راځي زر راځي تاسو شي باندې چاک ولا کوم زر راځي نه نه راځي مخامخ تخا مخامخ آگے بندے ہیں
مرچی تو بدے دمائی کاف نکی نمبر دری مائی کاف کا لگ سات لا آپ کا خواہ نمبر دری دو مرا شلی در لی گوندہ کدا شدی بن کا بیو خبر بیہ پری گن دل تک آسان شتک ورا خا خود دزی کڑو خو پتہ نی چکم زے دی وس اندر بندے ہے خا اندر بندر بندے ہے تو مور دا پیرو شو يا را لا خبيث الوقت خطل يا را من غير ذا غنتا دا غزا كي وتا شفر اون كلا ماي واس پچر تيم بورتي والا ما دبليو ام بتي والا ما اي ٹیکسی بتي والا ما 660 بتي والا ما توپي بتي والا ما ٹینکو نا بتي والا ما جو اس بتي والا ما اي خطا بتي والا ما ازی چې څو غاړه چانه دروسته غاړه تا پر اوسته یې ګل تا په کونه نه مو کې ومن زه کو ته په کونه نه منډم زه کو شیخ يم په دې ته په دې کوس منډم شیخ فرانت یې لسته کنه ته راځي نو کنه په کونه نه ته منډی تا دا خو پته دا بل ورځ را نیولې وې نه ته بیا دې بچاو بیا چې موږ سره انډیا فلم کو نه راځي ته چې آ بچاو کوئی ہے مجھے بچاو په خپل راځو سره کمرې ته لړې بیا بچاو بچاو په کله زیاتی کې بچاو ته اوس غار يم سولو سے وعلیکم السلام بخیر علی سولو سے زند ور کړه دا وری چخی اول دی ضرورا سالو روزي صبر وکا بیا ته ګور دوت بنیم لگا کروڑ گفٹنگ کو موري په ما دی بیا چیلنج میچ ورکو ته زمانه و تختې دی ورا دا شی مکو کنا اب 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 پڑا دوپڑا گئی می هلا ای الا کان سلور کسان بدی لایک والا بٹن باندې راول لے گیا سلور کسان لایک دباو کئی الا کان مایک چالو کئی لایک لایک دباو بو دوبا لایک دباو کتا تو مایک چالو کئی راشی مایک چالو کئی واچ آؤٹ Watch out! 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 لیدل ودل تا ما غول و دین ما تا غره یاد دی ما تا غره یاد دی ما تا غزه خچره په دې ځکه چې ایلو نه یاد شو ایت از ما غنیا غول و نو څه مطلب د دین شتي موبایل ډایرکټ موبایل ډایرکټ دی خیال کو ته چرته ډایرکټ نشو ته ما په دې غن باندې کین نه نو لګه گزار کوه خا ډایرکټ کین نه نه جراج بیا و چې ما کولې بنګه چالو کولې ما کو برابر ده انسان نه ډارې نشو دا موبایل څخه خبره ډارې شي نه نه خیال کوم چې کو نه ډارې شي چې ځنه چې بیا رامند وې اورې را دند کرا دند کزم چولې خیر شه ته به چې هر مر برستو ګورو خو سي تالن ته را دند کا موږ غره بیا دا موږ غره دا بیا دا کرل ریبل موږ بیا نه شو کولای ها موږ خو د خلکو کنیان یو مامل نه شو کولای معاملې نه یو شی یو کار نه کوي معاملې د پاره ځان له سم دم ګبرو جوان وګوره خیال دې
نمبر 4 په صحیح ځه ډېر جټکی مو اترګه خو زما نمبر 4 جټکی مو هغه نمبر 4 غره والد نه یری کیته جټکی وای نو شاته دې دنا چې مو شاته دې تنا چې کنه دا په زور دا بریک ونه چې لګه تو ته ور جوخ کې خیال دې ده هلا کسان دی اگې بندې راځي ډیر ته ځنه ور اچي وو ډر ډر ما کور اخې چا کوس پاتې اسکول کی درازی تا جو بیا چې سم وخت صدا کنه د کشمیر مسالې تاسو راتله تاسو سره خو د گیم دقه دغه کنه دقه خو کنه تو بي د گیم I need attachments I need attachments اما ده بده کونه که مکنه لکه خوش وینو راغله نه ماته په دیشی کې پروت یا ور استا کوم دنیا پاک وس کیلو وړو منډم کونی مخیا را به چې ماته په کونه کې کینی شه برا ته گلیچ کی عزیز جون را لو خرش شکل نه خپل راوځي خام لږ مخکې کم کوه ته لونه نیمه ټولش نو ورشاله مخکې لاړه شه کیمپینګ وکړه زمانه ښه پوهېږي که نه چې مکې ته لاند شو کیمپینګ وته وکړې نه ژوند د مصره ماشي يوسف دغه امپور کولای راکنه مرغورا دا د امپور د کولو ټیم نه ده دغه د ودری سکواډ دی خپل سکول کې دغه مخه تیواله مخه مړی لګی راکنه خدای پاک نه د دې مو سره رقم دی زما دې غواره چې کسانو ته کیمپینګ کوو دی وی لګ راکا او ډیر راکا دوبو سره وځي په یو نه یو طرف خو به دور وځي را دې غوا چې کنه نه ته چوت دا کم ځای سم لاس تیر رانډې مچیا اوري بار وځي خو ته په اوپن کې سم لاس یو جی دې راغت چې ته په یو جی را دې نه ټځي کې شاته شا ریوایو ته کینا الله خدایا دا نمبر 3 کې کوم په بل گیم کې ښه بس دې بیا په مابسې گیم لرانه وله مایک اوف کا دې بیا په مابسې گیم لرانه وله دا لګ دا ډېر ناقلار دی دا په سوپر کې ډېر تاو دی ډېر راوځي کنه راوځي چې چل کوته زو په سکول کې دا خو مونږ ډېر بد بد راګیرو شیخان د سید ودی شیخان ترورو مونږ ډېر بد بد راګیرو او دا در سپیر بچه بیا تیسی تا تصویرانو باچی تا بچه دا مور وعده دا کامرمین رزانو جوڑ کرده ورخیج وردانگه یوشی دا کنه الو ور وخیج کنه ما سرا مددو که One HP, one HP, one HP, пушкай. Я да набил его, пошли, давай. Камня марк пива. Ша таралю, ди курун таралю. Healing us. Watch out!
سكواد هاوس ترى له سكواد هاوس تا اخيرا دينر بو باسو خا excellent work هلون زول لرازه موږ څه کوم ما څنګه نشته هلون رازه دغه درې کسان دي درې وای خو واچ اوت ناسي په سامي ته و می تخته وای راکړي دا درخې اند یو پک نه وروړي نشته Their vehicle is smoking. Awesome. Ila da kumana ko. Finish komor ko. Koma tare ko. Duru. Da gazano ko ma tare kaste. Nu se shte na pa uzeul. Da baro ko da ko da ko da va shte. Kam zai ko dimar ko kaluna. Ulaada, tu lumă cu zgânti. Ule mi de, ule mi de, ha? Ala gana da din clăci pe bare că eu ce-o chiarle. Da, ca să lu cum iara. Il va tira oalam, cu ale MG3 de oasara. Da, din așa în cole iara. Da, cum azi umplă. MG3 تیراواله مې دا پان بلر کما دا 3x بلر کما دا 4x پتلر کما دا تبر ډاټ ور وښه دا زون د شروع شمل وشه دا شروع کی کی دغه نه غاړه ولول نه دغه څه کیرا خې خبرې کو کنجرین وڅیا الګانو خسته خسترونه اله شاب ستره کسان په دې لایک والا بٹن باندې کوته کیره ستره کسان لایک والا بٹن دباو کئی صدر بندی مل کے شب باش کل کل رونے آلا Let's fight together صدر کے سان یو جے پتے لیک والا بٹن مانی کو دے کیلے زڑ کو شب باش زر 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 خان لائک بلکل فری دے روپے نے کٹ کئی بلکل فری آپ کا سٹے لائک او چاچی او سر پالو نده کلی کنو دو نران نران دو نران خواد دو نران نران چاچی دا مور پا اسکلی دو کسان پا دی پالو بطن گوتا کری دو سولو رو جان ایڈ با دی کو خالق سبر دا پایت فکو کنه کمنٹو تا می خیال نو سوری اچھا کمنٹو نی پلاو شوی سوری دل سی سوری داوی نه ده تا زما را ټیم میټو حل نه دا نه نمبر 3 دغه غره نمبر 3 ته د مور میړه دی ولا کنه تمنګ لا گیم لره اوسه دا وی نه دا کس ولا ستا خو په ژوند کې وګم ډایرک وسره تان ترنو دا را ده حل نه ته د مخامخ کس روان دی دی په ډزو م نه کوي بند کړه مایک بند کړه حد دی نمبر 4 حد دی نمبر 3 مایک بند کړه مزه پسې مزه پسې مزه پسې مایک بند کړه دا مایک بند کړه ځان لگا پی بل گیم کې دی ډیلیټ بس ختم کوم کوس تو سوي وړه غا ولاړو د پډز بیکو زر زر خلک نه یو کس لایک وکي یو او پینځه کسان لایک وکي پینځه کسان لایک وکي یو کس پالو کوي یو
پنځه کسان لایک یو کسان پالو زر زر مرګرو یو کس یو کس یو کس خسته خسته رونه ښه په دې ټولو کې ګورم چې یو کس پکې شته کنه چې په دا پالو دباو کې دومره خسته ګیم ته ګوره د نمبر پورته وجې هغه ټول خور مور یوه شوه ته شاته روان یې خو ډس پي وکړه په اوپن کې راته موږې موږې کېږي او ته پرې ډس نه کوې روان یې په ما پسې نمبر 3 یاد او نمبر 4 ول یاد ا نمبر 3 چې کنجری خزین مسه ده اوره کونی ده کونی مرا کونی ورکل ته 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 زما خبر ته کو کې یو کس پاتې ده موګه موګه کې کوم ډینر هوا د چې رغن غون ته کې ولا دی زله جو په دی ولی ډینر هوا دا ډینر د مس کو زنده شه پرې کوم سپوت ایدلا چوم دا چې په دې کور کې کې نه استه ته به چې دې ته پته راځه تر په کس نه استه ډیر مننه چاچا چیم لایک وکړو تھینک یو سو مچ دل کې گہرایو سے او چاچا چیم پالو کو ډیر ډیر مننه لو یو سولے سیب سره د خپل ائی ڈی و ما د ریکوست وکړو آن سټریم د ته زری ریکوست نشم کوله دا غی مین و جدار چې ما ته د آن سټریم ریکوست وکړو بیا به هر سړی ما ته خپل ائی ڈی را لیکي چې لونه ما ایډ کا ولې دا بل چې دی ایډ کو ولې چې دا بل چې دی ایډ کو 51 99 45 87 88 دا زما ائی ڈی ته ریکوست راولې کې زبې دل ایکسپټ کړم وزم دوبه کې او چې پول پایر ان دوبه ښه په دوبه کې یو چرته دي چې زیاته شي چې بهر ماحول له تخکارې شي تراله په کور کې دي ځان له قبر وکنس قبر ته ورننه وتی نو دغه کلی تیسې مې دي پانل کې سم اول دي چې ټوپونه ول قلچ قلچ جوړ کړیو او اوس ته یې امرا شو کور ته نه وتی دا شی پړخ کړی دی والا ما انتظار کې ها ما انتظار کې یالا راغه اوس بستا د ایمان ټنګ معلوم کوخه د جی پیو کنه چې راشي په پتا په چې ګرځي هله ما انتظار کې هله ما انتظار کې ستا په شی باندې چا کول غوم دا ته گیم کې اغلال شاته مار چت لګای مونږ ټول مړی مونږ خو مړی ته چاته مار کوی کس په سیراګه پوشي پیو کو اغلال دا په ځای نه ستر دا مال گیم کې اځان لا پرو پلیر دا در پسې ګرځي دا چې دا ګرځي را دی دا گیم د څه څه دغه نه دی اورې دا گیم پسې را نه دی لاندې ښکاری ډیرونو سره نو ما انتظار کې دا گیم کې دا جنې چل کای هم شران و چې دا کوس نه کېده کندې بډه کې ابلم بوټ خو پښ پیو کې ډارې خالص یو له دې خرانګو تر وښټ خو بچ شو مایک بند کړل په ځان بس بيخي چوپا چوپیا یې راوستي د خاموش خاموشي ګورو چې ډینر وایي کنه لک صبر اکاون ننان مې 45 87 88 دا ډیر خاصو لور جانا او ټوپونه یا ته پته ټیم اپ کوي ها ټیم اپ کوي ټیم اپ کوي
نه دا الک په میم غوړې په دې الک په میلا پاس ابل علیکم غوړو که جنې را پچ را وستو په جنې له خو په خوله کې ورکم دا الک په ما بس چا دی لبی تر وستو خیر به نه سیدا ز سیدا چې اند دې چې په دې لبی کې وینم سیدا ز سیدا څه شو سیدا ز سیدا سیدا ز سیدا ستاده بار به مونږ ورور بل پرو پلیئر ماوز الله خان به مونږ پریدو تا به په گیم کې والو آی ډی بلته درسن کم سولو روزانه ټینشن مال خلک تعامل کو اوس په سټریم اپ سټریم بتا ته آی ډی درش لکه صبر وکړه عمر خان روزانه په خیر علی عمر خان چې په خیر علی صد خان روزانه په خیر علی کیمی کری میناتی پین وعلیکم السلام زر زر الکان زړګو زړګو شه په شکیاله شه په شکیاله دادا خو کې لایک دباو کې لایک دباو کې لایک چاچی لایک ونه کو الله دې ته خزه مټي زبوجي اره زر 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 او چې چا خزه شته الله دې ته مټي زبوجي او چې چا نشته الله دې په چړون کې زر زر لکانو زر زر خاص زر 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 14 لایکونه پاتې شو 14 14 لایکونه به کار دي دلګو 14 لایکونه در نغواړم احمد شیر چې وعلیکم السلام 14 لایکونه در نغواړم مالا چې کنډینر به وباځو خا ما زما زما تا ته خبره یاد ده کنه په کومه طریقه به گیم کو هو یې کنه او بس بیا بیا خبره روغه دا وری بیا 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 خوشاته کوه کنزل مکو روجر روانه ده را روانه ده خب لا راغلی نه ده تو لک زبرو که اکونه بده ده خلوص قای تو اردن ده کلاس پس بمده کونه که کری نیولی من نه پیجنه او دس نه پیجنه الله نه پیجنه رسول نه پیجنه ده غلطه مثال ده کونه ده سری پرده کونه خکاری که خپل کونه چا چرته نه دلی دلی تا چو تا زماره کنزل خکاری که خپل نور ده غره ده نه خکاری که اول زان سیت که ما بس چٹ که روستا خارور جانا اول خپل غمو کالا زما غم مکوا پلکونه بده دا غلوس قایو زما در غلی رزانه در ته دغه جوړ کله مولانا طارق جمیل سی اوس که چرته دیندار مان گزار سره ما ته نصیحت کوي چې په هم جاره بالکل لا سره په خپل اخته ده خو جو سره را د غره پاسیو د میدان ته مره پاسیو ما ته چاله کنزل مکو دا خو کار نه ده وی غلبې لا پاسه کوزې ته چې پتا کې د وسوري دي او ځان ته نه ګوري چې ته خو غار غار يم پدې گیم کې به 25 کل نه کیږي پدې گیم کې به زماره طرفه کیږي 13 کل ګورای بس زه ګورم با تاو نمبر 2 ماو نمبر 4 بس اوکي اوکي ډیل ډن نو دلته خلا تمبون کوټه شو نمبر 4 کسان نالو نمبر 4 پرې دا کسان نالو وای دی که دا لښلې نمبر 4 زما سره ده نه نه نمبر 4 سره ده حاځي راځي یو کس ته ته ما چو وېړو دوا کسان دی راځي راځي تیس هغه هغه تمبو ته وختوال وات افزان به شیشه بند کو پر مخامق بوتان دی چوی بولو چوی بولو دا خبره یو طرف تا کولا الون تیر اکیل که ایستا پا شکیلا سو هم
د تیره کیل لپاره خدا دغه اهم شی د کیلز برکه سان تا ستار خونه تا ستار کم زرا لیگل دی مړه کنجوسا کونه بغیر خله تا بچ او تا ستار نمبر 2 مایک چالو ک کنول یار تا خو مایک من کو ستا خو کو اوس مونږ نو ورونه لکا حد ما زه دغه شانتي ولای چې دا کونه دي د خپلولو تصویر رولګي چې خپلې کوم دله ها تا تر پسې په کټ کې ته سر سملم نه غاړې کې راځو درېږي پسې کې په غاړې کې غاړې کې دا کسان چې په دې غاړې کې ودري دا ما شې وینل لګو راځي چې په غاړې کې ودري کوم نه زه خو تا سره په کټ کې غاړې غاړې سملم مګه ته ګیم The game was a hard card, you know? Say that? Pocket cable, a hole is in a prato, you want a cable, no? The band. The band, a damn chillas, and a chatter, and a door, and a hair, a car. Oh, that, a chill, and a spa, bullet and master, a tear, a car. حد مازا کې دی وچی چم یې نو نه خبره نه ده په دې خبره ده مونږ تبا مال سوبر ډال ګولې راکې کنه لکه ماځي را لو غوزا هلپ نه کړو صبر پیټې ټیم نه په دې ټیم کې څه پتا پسې درځم ولای چې په دې ټیم کې څه خپل نه کېږي مارکو کا نمبر 4 Watch out! Dude, you know, rather than most of the revived. الا وی غوماله وی غوماله پری قرانه پری قرانه اجه پروته مارک دی لوکیشن ما درا شي په پرمن کې راشي دا مغه مغه روان دی اله د خدای مخلوق دا له ته دی الا ما ز الا ما ز تاسو د نیګه کو تاسو خو دې تتکا نمبر 2 انا یو کو ستاسو نیو شي یو کو ستاسو نیو شي کور فایر کور فایر ثانک یو واچ اوت ثانک یو نمبر 3 شریو وکړ څو کو څو نمبر 2 سر کوله دا شټت کې دا شټت کې جواري راول نه ولا چې په چوڑې را لا پاتې کوي ما دا مایک باندې ما دا مایک تو اس ډبل اس تا کو جن ټیک ثانک یو ایونت کا سن لاړو لا دومره میو وشتا غاړه وډه زه دا کس ناک نشو اخر کې ناک شو ولا ادا کم نه اجه زو شو یاره دا خو شرم نمبر 484 بټه 494 مې وشو راګه دو نیم څو ګوړې ولا چې قاریما
كلمة وقلو كلمة تيرا كلمة كيكي تاسو بڑا قلمو تانا كوزوئي خا آو كبيام سكول غالي لايك كوي شير كوي لايك او شير زڑكو ناصر خان رور جانا بخير آنه روم دي كنا نا رومونا نا دي رومونا نا دي دا خوزا مونگا خوزا كم دا كس كم دا دي خوا خوران نا كم كسو تو چوئے گاڑے پوڑا دي او کس ناس تیارا ما دا پریدا تو زمانا دیر تکڑای دادے کنوی نای دے نوٹ میکو تاو تر تسوال جواب اسے دی پکارو تی ما تر کیوٹو ننشتی آرا دا بس کی گی آرا لاس را نچا پی رکڑا نگول دنیا ہی رکڑا راشا کم دے شوب دمرا پٹ پٹ دا شوبو نمالکو کن یارا دا با ماو تاو سیارا نکو زبا تالا غزان ما تو مطبا زن لک ککوڑی اوڑی کورتا غنزا خیبا اوڑی زن لک وزا ماو ستا پت یارا نی ناقو مارا آغاز تو ابل چا آغاز تو زمان یارا مالا یو تری اکس پکار دیو باس غندل پکار دی زمان دی کتون آغاز تو تالا تری اکس پکار دی چا آغاز تی کتون ما کتون میتون چانم دی آغاز تی خواه دا باری بیا ما آغاز دو پینز را دے جی دور آزا مازا خر چا غستا دے خر خر چا سر دے خر گدا کس کے پاس یالا خر تا سر ہو کنا تا سر ہو کنا چی پیرا لے ما سر خر نو پا سپائیڈر مین نالا مکنجرے راولا لے خر راولا مازا پا دے بگی کی دور آزا بگی کی بہت چی خر خوتی والا مازا نے خر خو اہم شے دے دے دا خر پا استعمال سے پوئی کی نیو شے مونگ لے پردی کنو ایلونو نزد پا دی دقیقی زم کنه پا خر زمان خدای دی زمان پا دی شبا نکی نوا جزر راتو ویم جلر شکنجری دوستا سر وادن کمزا پلی دی پریخ میره دی دا گاڑی کنه راز پی علا شاباسی دڑکو شاباسی دڑکو شپک کسان شپک شپک کسان پا دی لائک والا بٹن مانی کو تا کی ری زی تاسو زی تاسو زید ازو شپک کسان لیک دباو که او شو که مارا شو یور لو اند مینه اند سپورٹ ناظر خان رو رو علیکم السلام ازی مخامخ پلیر ده مازا پلیر آو پلیر گن لورزا سامنے بلکل میری آنکو کے سامنے پلیر گن ہے تازه خواب لرگن تازه ای جدا گاله را لام ما کنی تا بنده رازه ای کنی غیمه و کنزمه یو تازه را شای ما دا بیا پا کنه که ود ری گئی و دا شاید ما بلکل نی خواه پی ٹی آی کنگ و علیکم السلام علاقانو پتاسو ٹولو بانی سده که پا فیسبوک کری که پا یوٹیوب کری که پا ٹک ٹاک کری پتاسو ٹولو بانی زمانن یو وڑو که شانت خزمت ته سوک پای وکی سوک پا کمنٹ که اول ڈن ولی کئی واتش آوت لاندې نور دی ښه کم کسان چې خدمت ته تیار دی ډن ولیکئ ډن تیر یې ته تیار لکه سکونه ووایه په سکونو زه زما چوکره مړ کړو ما دې دوه کسان نه کړو خو بس
کته را کو شو زانه بچو دوګ یو کلمه ته ایسه سرهونه کې ایز ما پیټه لوټ نه کې نمبر 4 نمبر څو چلته اته پته وچ پول سکواډ را باندې راغله او پله تر باندې خيږي پدې څه شه ده د خر आवाज مې واورید دغه دې راغې و موږ څه ودی دې Eu mais que eu uma vez no seu. Bora lá, o que é de aluno da casa de aluno? Thank you. A gente vai ter uma coisa. رقم زيدي يا راه انا هذا ده مور تو خند ما برا نور رالو برا بریش نور را لو ولای چې دا را باندې عذاب را ولیدو اخري عذاب را باندې راغې زود دا برا چت نه سمجه چې په سپایډر مین نه وخیږي ښه هلکانو لایک دباو کوئ لایک وره کې دا پای ټوکره دې پایډ نه بعد به یو وړوکی شان خدمت ماله کوئ وړوکی شان صحیح ده مازه راځي چې پوښي کورا کبا نه دا مور وغه منه دومره نیډونه کړی دي نمبر 2 راشت نمبر 2 راشت نمبر 2 امان ګولې امان ګولې بلغ بلغ اه خدایا نه د دې مدقش فینش کاله در فینش کې چری کال شمه فینش کې ستا نه بس وغه ما جستا نه ته وته ما او کې د دند بس چې دند لک صبر کوي دې ګیم ته لک صبر کوي یو خدمت وړ کې شان خدمت ته ورا لا کوي صحیح ده دړو کم دې ته پوچنګ کې ته هغه زه خو بوز زون راشي نه دوله بوز زه به ولا ګورو دوی پرېږده مه چېرته غولا د ډېر روانې وژده به نه زه سره سره وژه هلته ځو که نه دوباره هغه ځای نه لوټ وکړې موږ چلته رسو که نه خپلې پیټې به لوټ کړو واپس پر راځو ته دې په قهرې عذاب واړه ته په څه پوهېږې ماشومې ته الگان شل کسان لے کو کہ شل کسان پلے کو بٹن کو تکی دے شل
شل رونا بلايك ولا بطن باني قوة كيري زارتا زار شل دن رونا ولي چانس را باني ويه كوهاو كنه نايم خانا چانس تر باني واما دير دير خصوصي تلقى دغل يوري دير خصوصي خدمت تلقى لازمي دهت فتاسو ما دا داريك اپارتمنت مو كوچه كده غيو تخط تماشاو كا جشتي نشتي زوار خطاب پر شبان توپ نو ہوئے گا نا کسان شخل آنستی وسا غول پاس ده ومنگ لاندیو دا پا کی شرمو ندیم یو تختی دو پوری بلوم تختی یو پوری پوری تکنم اللہ آگا دنیا پا دی پس کی دی تلی دی منگ دی بیوکو وتختیدو ها وتختیدو نه سره نیغه کوت شو وتختیدو اچ دنه شم پور کور ته تلله تلالو هنیا په دې کوست پور کور منډه مچه ته پور کوچین وسیا پولی کون دنانو پونی اجر اخن پا کول لے ٹاٹا بھائی بھائی نو زمان دا اخنا پاکستان کی نیم رور جانا زبا دو بھائی کیا اے دی پا قہری عذاب والا وا مٹی زین وچیا اوی گو اگه ده اولا کس ولا اگه ده لالخر تخیجی را غیه در پس در بندن گیه دی پریدن چه بخبت جونه بدلا غستی ده بدله دی اغستی ده زره نیا اگه کسی دلم غله وره الگانو سمره کسان چیم پا دی دخی که گوره گنا پا ٹک ٹاک که گوره پیسبک که گوره پا یوٹیوب بانی 10,000 سبسکرائبر تنیز دی شو یو 100 سبسکرائبر پا کی پایتی دی 100 10,000 تنیز دی شو یو وی آر ویری کلوز تو کمپلیٹ 10K سبسکرائبر آن یوٹیوب یوٹیوب تراشی ایزو تی لائیو یم دا پیجنا یوٹیوب نا لائیو یم دا یوٹیوب سبسکرائب که چی دا 10,000 نن ورسی دا خدمت را لو که خکول خکول رونه کولی خکولی رونه ستارتو پا پی زیاد نه زیاد دو منتا پا پی نلگی یوٹیوب چینل نلائیو یم سبسکرائب وکا پا لائیو که کمنٹ وکا وایا دن چی پا در آتا ولی که چی کم رونه سپورٹ کئی 10,000 یوٹیوب بانی پورا که دو والی دی زر رونه آلا شب باش Show your love, show your support. Ubeedullah, Pisho love you. Pisho love you, Pisho love you. Link do bro. Link alakani yo kas padi Facebook ki wata da link rao le gai. Uchi pa link paani click ke ta pa browser ki rato open ki ki rojana pa browser ki. A pa browser ki al tara khol kusara gmail nai. Direct search ke alo next di rao abeli dar ta. Alla ready ke ya.
دا بیس لنک نو لکانو پا دے کمنٹ کی دا خورو لگی دا سو دا 25 کل اوکا 1000 سٹار در چند کم خواہ جی خواہ وابا کو خواہ دا دے لائیو لنک راو لگی لائیو لنک لائیو لنک راو لگی چینل لنک مرا لگی یو کس لائیو لنک راو لگی علا عبید اللہ اپیش اللہ بیو رجان اللہ بیو نرازی یار الون ولی نرازی زیتی لائیو یا میارا تو ہے نرازی خدا پا قہر عذاب مالا دا لنک میرا دم پن کو ناظر خان رو ڈیر مننا شکریہ چاچم سبسکرائب کو اللہ رب العالمین دے والا دے اجر ورکی دا دے ثواب دے والا اللہ ورکی آوری دے سن پا جازم سما دے آو جازم سا دے پلی تے اس کو کہہ دے شو چمنگا پا دلتی نوانا چاہ رہا یو کاکی پا دے رنگل کی جازم سے رفرین کئی پالو کئی کنے پالو کئی لاران یہی نتنیا کوسه چې دا شیر اولې کې موږ وفالو کوو نستان په کوس کې دسی هوا خونه نه کنه د ځانې چرته پالو نه کې تا ته په سړی شی در لیږي نه الو به ته کار کې هلکه اوس جو خو ډېره مننه ډېره مننه چا چا چېم سبسکرایب کو لو یو نومان ګیمنګ لو یو روجانه زهیب خان پاکستان کې زو په کی پی کی ګیم خیبر پښتونخوا مایکونه اف ولې مایکونه ولې اپ چوس کسانې په دغه به ور کوئی مارک پور کوئی چا غد دغه د مایکونه اپ په پات کې ته مایک اپ کې نه څه کې نو تا ډېر خسې مون کوس کړو لاندې دې ورته نو چې چلو کوم تاسو په ټوپک لا پاتې کو ته کم تلور وانا یو ځای کرځي یو ځای یو نا کی بل بوله کور ورکه کتر شي کتر شي کتر شي هغه دنه پنيش چاته دغه کس پینیش کې مالګ نه کا مازه یو خل نه کا مالې دې برن اچ یو کس ویف شو بل ویف کا ها ها لک صبر لک صبر زلاړو ټول لاړو خو دا خیره Thank you. مازا لك زانا خواك تلقيا رولد مازا كس رولد مازا خواش مازا دي طرف تشك نورا قيدي سوزا مازا اخرنا يو مال رشي يو قس بل رشي يو قس دي بل اټو دن مش کی چرته یار د غن غن ته کی راته پکې شی و درو زه هم په جنې په چور شی و درېګه صبر پړمې ته تو درول لرا شاله مازه صبر مازه غړن غړن کې کې مونږه کوي وای وای غنن دغه دل پر خوږه کړن مر کوم ثانک یو یار دې دومره ډیمیج کو نه کړ نشو دومره ډیمیج کو One HP.
چې دغه شان ته یو بل په کونه ورپسی کنه دا چاغه پلار مونږ نشو جلې چاغه پلار څو چې چاغه مور یوم نشو وشته ثانک یو هم ته یو سره ټوپکیا بلار چې ځان نه پټو چکی او بل په څو ټوپکیا بلار چې ځان نه پټو چکی اپارټ په ټیم کې سکو یو بل په کونه کې سره کېږي انسی پا دیکھا سیادہ لیا او ساڑو بیرا والای چھولیو یو چاچا چیم سبسکرائب کو دو ٹولو ڈیرہ ڈیرہ مننا چاچی سبسکرائب نکو را غوم ڈیرہ ڈیرہ مننا چاچی لائک نہیں کلے لائک ہو کے چاچی شیئر نہیں کلے شیئر ہو کے خاطر کو آو انشاءاللہ پورا بشیدہ دس ہزار نو پرابلم چینن پورنشی سبابا پورشی ٹینشن مالی تاسو بس صرف پل سپورٹ جاری ساتھ دلتے اوکس بولم ڈزی کولی سا ڈز ڈوس خطوہ لگا دا یو ایم پی دا قدیلی دلے دیدے خوچوئی نخے منتخا چ ودی گئی کنا ودی شلی بیا بو وے چ الا وی وشت ما غدے ہادو جی جی زارا زب بوٹ اخا مونگا لگا پا دے ثابت گیم کی دقیو بوٹ چھ مونگا تا تکڑا تکڑا کی گو واتچ آؤٹ کلی رہنا پٹ والے چ کلی رہنا پٹ کو بدیا لگ ذرا پوٹ وام دا ڈراپ پہ چارا اختے ہو دا پہ لوٹ کے لے چا والا کا دا پہ کم کیل شو دے یار خود خبر شے نہیں مطلب تا دا دمر مڑ شو دی یہ امپور و سرد ہے خود ویم زندہ پہ جشکی گدی دی جزور آزی خواہ لیٹس گو کی گو اسی امریکال لے سرشتی چرا چاہ سر گم بڑھوا چاہ گم بڑھ خیال جو دے خر رچا سر دے خر دی ماتر حضیر کردے شیالا حالا زر خر دی باچا سے پازیر خر دی باچا سلامت تا حضیر کردے شیالا مړه نه دا څه دی دا یو ویکټر ایز ولند کل دې د مور ته خاندم اټیک ته چاله کې ډراپ کړه مې دې هر راولاله نمبر 2 زر راولا خرلا یو راځي ما سره ای ما دې بابا خر در شو زه ځوانه ګړې کې لړ شه راځه ورځه سرکل طرف ته ورځه کسان ګورا دا گاڑے پا پا منکرانا نویستے لکے ضروری دی مازا دا گاڑے پا مارا مند ضروری دی جندگی دی وغی ما سی پر آجا شا بیا خرا چلو زرانیا پا پستے خرکارا سیلاب راگا خلق خپورے شیخ و ماز خوشحالے ویلے کوری وی باجری راوڑا شگی راوڑا گٹی راوڑا ستا کستا پر آجا وغیم
ప్రతి కూరునే వీవుడు పటి వీవుడు కటి వీవుడు సటి వీవుడు دخل کو جانی او ماری نقصان شو دی ویلا وای باجری راوړم چدا که زم مخلوق په دنیا کې ژوندې کنه ولا اے چې خاد اور زیرانه بیا م منداوري دودا غمنګ الله د عذاب نه یری دودا الله عذاب ته خوشاله ول وای باجری راوړه انا شګی راوړه لګټه راوړه برګی راوړه وری وای برګی راوړه دا برګی پیول بیا په کونه ومنډل او یا نه خدایا امیرات شم برګی پیو منډل تاسو چرته لاړې ما ته تاسو لکه وینې تاسو د تاسو رتلو ځای دی تاسو کوسته پر اچوغه ما یو پیر زما تر دې چې پاتو شو کنه درته خریل قصه کوم لکه دار ته اخوا دی قوانا ده یو پیر زما تر دې شو شو کنه تاسو مخ کې شی بیا تاسو دا غاړه شور کړي قصې خور مور غي راخه جانا کا کنه یو پیر زما تر دې شو شو چې مونږه گیم کوو ډیر مخ کې نه قصې راي تینګ د سیزن 6 سیزن 7 قصه ده مونږه گیم کوو چې زما د خلو د وښ نه لګه دا کاوا کړي زو دا خل خوشان خورم وس مرګ لري دا مې چې کوچ درن کوش کوم دا ما سره هیلپ وکم ای راځه مونږ ځان پرو پرو پلیران وره دا کمپینګ طریقې به د خوچ دي چې کا دي چې کا سروایو کول غواړی او پوینټونه براو جوړ غو دغه د زه مونږ تر دا یو کس په دې ګاړې کې نه ځته بن کای مایک مازه مایک بن کای کنه یارا ځکه څه کومه قصې په ټیم کې مایکونه بند پوره جګرا پوره جګرا چینل اند کېږي که خځ خپل چاله بوځي خپل نه چاله بوځي ځان له پبند ما یک بوځرا والا زوز دالک سره لګیا ما دا ټیپ سنټر څول اور کوم یو پکې وس کونی کونی کېږي اور ځان نه یې جوړ کړل راو ته ډس سو ډس په شیشه کې راو ته راغه دی ولې داسې ولې ما لکه مکو قلار شهرا کسان بره شي سیزن 5 سیزن 6 یو خره بند دا ډس کول دا ډیر غټ دغه جرمو چې تا ډز کو رورا دا جړه خړک جوړ کړلې زه ده مړه خدای پاک ته څه ده نه یان سره مې مشته ده مړه د دنیا سره نه یان ټول گیم درې یو ځای شو دي وس د چا سره چې مې رنګ پوش کور ته مې سېجو کو مله که خدای دې و شرم و دایو په کریسچن نه ایده دا کوم چې دې کې د کریسچن نه ایده خدای پاک دا مې څه غوړو غوړو خپل مې یک مرو بن کو گیم مې اگزټ کو هو دا ما سیده هو دا اسه مینا د ګور خدای دا ګور را چې رنګ پوش کوم ما خپل می دا خدای را چې دالک په سکواډ کې زره پوش نه کوم رنګ پوش می را زره به کار نه ده دا می زه خول خول لی یاري جان یو خطو نه دې جن ځای یو دی ما چې تا په ست پر اچو غو مو دغه ځب کې و نه چې جالا تا پر اچکانو ته کنزل وکړو انت څه دې چې دا غته دا ګور موږ مزاق کو غا او کنه تاسو ټول زمنګ رونه پښتانه چې هر څوک دي دا ټول زمنګ رونه دی اوري زمون خو زیات دا دغه لګی دا شاخیران ما خیران یو لګول زمون په خپل شاخیران یو اینه نه خپل شي ګوره زنه چې بیا جاله هو زه دې بګی یاد کړم شیخ او ماز لګه په خبره پوهیږي کنه چې څوک یادو ما پوهیږي کنه زه شیخ او ماز نه یادو ما ګوره او خو زه مار نه خپګیږي شیخ او ماز چې دا تمہاره ګاندی وز خیر شیخ لګرم باجری ماجری کاری کرے دے لگا رہی چلا ولی دی گڈ جاب ماز از اور جے در عالم جا برج صفا کا متا لے جیل تے برج صفا کلا الا جڑ گیا الا کان پدی لائک بٹن مانے کو تے کی دے جڑ کو لائک کو سرو کے جڑ کو لائک دیر اہم شے دے دا اہم ترین نہ اہم ترین شے چے دے اثر ہے لائک دے او دے بگی دنیا کو کس دے چرتا لڑائی دے رہا واپس کھڑا رہا جا لائک دیر اہم شے دے دیر که یو کس لایک وکی نو ډیر غټ کار به وکی شته به کی څوک چې دا لایک وکی له زنده او دوه کسان به کی په لو کې لګانو دوه کسان لټروجین میټروجین چې چا خوړلې کنه هغه په سټریم کې مکه نه ماته چې ده ځای لټروجین والا لکان مینه دی په کار جس نے بھی ما کا دودھ پیا ہے نا وہ بچے بیٹھے اور سٹریم دیکھے ولے دا چاچے دا مور پیس کڑی کنا دیکھے
لگ ډیر غیرت میرت پکی پختو پکی اجلی ټروجین وس کی او د غوا په وس کی مړا بچی اغه دا پته یو رچ دما دا په ډیر به غیرت دی غ خپل ځلېم نه ورکی خپل کو چنډلېم نه ورکی ما ځکه کسان ګورو ولیکن ودرې دن دې سما خدای نه خټ کیږي کل نشټ کلو فن یمالا برس طرف تورشا دا غ ډیسکاونټ والا شاپ ته ښا دیسی راتا ولاڑی آرہا تا دیکھ ارسا پنیم رٹ ملاوی گی ارسا پنیم رٹ ٹکن نیم بہا دی اس وقت راکھے جا کھا ستانیا پنیم بہا ہوا مر راکھے جا چشو آگا پنزوس تو گولو والا جاجرو ای دې مړه دا په 50 روپۍ دی لکه دلته بیا شاپینګ لرای ځوخه دا غوله په 50 روپۍ دی دلته ډېر مسلمانی ده خا یار ته زما په دې شی عملی مولک صبر کا دلته ډېر مسلمانی ده خا دلته ډېر گرانی ده د نمبر 2 په دکان کې چې څه سودا وکم تمره گرانه ر الله کوي ما ته کسان شتي مایکونه اوس چالو کړه دغه دو ختم دا سوداډه را خطرناک ده هلکه خدای بنده په 50 روپۍ را کوته ته ډیر متاثر ستاره دکان سودا ګرانه ده یارا دکان دی ګرانه سودا ده یارا بندو مې بس ته بندو مې قازا بني گاورې دکان دی بند کاله میرے دل کے یہ تکڑے ہیں او دا تراشی یہ برج طرف تراشی اللہ مازا اللہ برا کسان دی مازا تا تو خوئے خوچ کم جائے گی رہتم لٹ ملاوی کے جدوانا بے بے پراتے یاو رے پنجش نو پراتے گاڑے نے پیدا کی دو گاڑے نے پیدا کی دو سنگ نے پیدا کی دو دے مش لیکن خود رگه باغ مخامه خرج کسان دی کټ ویل وځ دو کسان دی ډیمیج دی راځي ګاړه راولې او تر سنایپر دی ګوره اله وای خو ها ټچکا ټچکا کنه ټچکا ګوره کنجر ته ګوره په ګاړه کې کوستور دند کلې دغه زندې زنه پټ پاله دغه زندل ته پاتې شي نمبر 3 تاو نمبر 2 دې زنه کې نه صبر چې موږ سو خوانې ته لري تاسو په پات نه اخلي ها ځان مې مخامخ کویم نو ګره لکه ځان به کونیان کونیان کوي نو دوبه به موږ پیر کې چې لکه دوی طرف ترالو تاسو به خیې ذکیل والی واچ اوت شانه بل ګاډي ته لوتاسته شانه کله مخ کینه لاړو لاړو شاته ولاړو اوه مې کراش نمبر 2 هالډ بس مړ دي خلار شې ته ودی پلانینګ یو ولیدو دې دوی د سړې سینې گیم قول د غستا سینما نه لپاسه مې میګان د نستا خو دې ګرمه سینه ده از سړه سینه
یو کس پکې دا سموک سلیکټ کوي خو بس تغړ غونته کې گیم ترانه نو جوړ د غم غړ غونته کې ته وځي اوري خلک په طریقه گیم کوي دا جن خبرې د غوګ نسی ما زه راځه کړی لره راځه ګډي کی طرف آو نو کو اثر ټک آسان دل دلن دی گمبل جوڑ کر دیکھا استاد دوانو قران قران لے لے پے پیٹو سم لے کھا جو تر سرے ما ما دا مڑا ما دا گلچ کی وو وس نیٹ ته ضرورت تو دوا ول نیٹ ته ضرورت نو ته په نیٹ کلاړې ته غلان دې پک پړو کې نه سي ځان غړ غړ کې کې نه مړا ستا هیلپ ول ته پدې ځای کې روانې ته کته لکه خر غولم ته دغه خر نه لاندې پروت ما ما دا ته نه سې کول پدې ځای کې تراوان وي او کنه نو ما دې مهلت کې نه مړا کې نه دروغ مو آیا بس کوس په لوټ باندې پروت دې دوه کسان پاتې ورځي دا خو لکه مونږ هغه خپل دغه کو کنه عادت سي مجبور ولا کنه دا څه ګوته مې پیو منډله ګوته Let's get show on the road. This is my boy. ته ته توي چیکن ډینر. شروع کړه چر ګوره. چې کله په طریقې او په سلیقې. ته دې په یارانه او په دوستانه. په اتفاق چې کله ته یو موټه چې کنه د موټي په دې تاسو ټول ته معلومې دي. ته کې اتفاق کې څومره برکت چې دا 15 ونه کوتي را یو ځې کنه. خدای بنده خلک بیا کویا نه نو براو بچو بو. پدې یو کوته وبنه راوځي چر دم په یو کوته په یو کوته هیڅ هم نه کیږي کلا تر دا سلور ود نور یو دې شو موټه شي سست نه کیږي په خپل وای سوچو په مزغو باندې زور ډالو او وس د یوې کوتې کار کیږي په یو کوته یو کار کیږي ګوره اڅه کار دې هغه دې لایک هغه دې پالو هغه دې سبسکرایب وکي په دې یو کوته زی تاسو په یو کو ته معمولی کار کیږي خو چې دا څلور تر راوځي چې ولاس موټه شي کنه هاي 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 بیا چې کم کار کیږي نه بیا ورک شغمونه بیا ورک شغمونه بیا چې کم کار کیږي کنه چپ کوا الله دې دې لګ پنو می انسان وساتي مار ته نه چې جذ د بوټان نه جو چیکن مینر وځمږي خو دل کا دریا بہ ہی گیا اندر اتم پدی کمنٹ کے علماء چنگوا وہی غن می والا نہ چې غنډ را کې رغن ندی تی سی او انچ شاته کو نه دا دا کو نه دی را لولی نه را کې دا غن او دا کو نه په منځ کې دی سی او انچ پرخته غن دا کې یو انچ شاته زیر الله کا او کو نه را لګیس خبر نه ما خدای له غر کې یوسف خان را ته خور جهان غ بی کو پي مړه مونږ په اشاره اشاره کې لکان پوها کو تو ډایرکټ ټو دی پوینټ را چې غلن چغلو چې غلن چغلو چې کینه مړه ګاندو It is showtime.
سبا سٹریم یم بیا گپ لگو خو مبارک شا کنگریچولیشن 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 کاشف جان بخیر علی وعلیکم السلام نمبر 2 نمبر 3 مائک چالو کئی خدا نہ خواستا جی دس نہ پبل گیم کی کک شئی نتش منگا خبری پی خیاوری نو ولی نا اورما تا خبر از اورما توائی تو I love you I love you too علی رئیس تکوی باری وسو اجوز دامینی دامینی دغت ورور اسو احتتام تا ورور اسو رازا چه هیپی اندنگ والاو کزر رازا دزینن چرتا که سوک راشی او زمان استاپا منس که دغا جوڑ کی نپرت جوڑ کی رازا چه دامینی احتتام تا ورور اسو سنگ دیخوا خدا ها جی مینی مینی کم پچا وندر ریل آرکی نه نه مچه چه ما نه خولی کنه ولی کچه رانه و خوی بس ده ستا دیشی تا زلست دونست تالی و همه او بلکل بایومیٹرک تالی و تو همه چه صرف زمان پا پینگر بانی چالو کیگی اجی درا نسو خی بس دی ما تا لب یو ایلی نا خبر ابو زید را چاو واجد جی نمبر 2 دا منزه خو ما ویس لک سبرو که واسه د نمبر 2 د منځ میشته د نمبر 3 په منځ کې به اکدم دا وسید کین ډیر خوشاله دی خوشاله ما وخت ول هم بل چاپ ته تلو په ځان می ډیر شپې خرچه کړل زکا ډیر شپې خرچه می کړی دا خپل نه خانی وہی تیری آنکھوں میں جو نمی ہے گنڈ انسان یہ کیلشیم کی کمی ہے گڈ جاب یار گن گن کہہ دینا شما تھا بوٹان بشانتی سے اپکا والا بوٹان سے ادھی سے سم لیا ہو رہے منڈ ترڑے نے شوہر سوکھ تیرا شما دی مڑ کی جا دلتا ماں دی سوکھ مڑ کی جا ولیکم رم پسل کا لیکن نمبر مازن تمکو کنا نچ پلا پس تبرگی راوڑو شہر نہ کٹ کے لازم ہی بکٹ کی گی ہاں تم اپ زبا پاکستان کے مازا ما تو غولے با غورت کنا نن بتا ما تا اے اے پتا زمانہ نہ پاس ور الا خدایا ہاں الا خدایا ہاں ٹول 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 کنیاں دی کنا ہاں نمبر 2 تمبونه را کوشه کور نوکه کی نه تمبونه را کوشه تم تمبو ته غته وره غته په بمبکه خو استادیم نشتیم تمبو کلا اٹاو شو مونږ بلغه شو کاشف جان خان په خیر علی ولی جړې کاشف خان کاشف جان چې بوله خزرې مټی زت الله چې چل شه دې ولی جړې لکه اخر کیا هوا رالو راشی کنا راشی وقت ایولی راشی راشی تاسو گره ده امور پای نوز کلی کو راشی تاسو کده ده پلار پیس کلی نراشی پینه می دې کوټ کلوري دې گیم کې بیاره مازه کل کول غوړی بل گیم مو ډینر وکو اصل لکه دا شرم ډینر وخا غوړی ما ته بزن بد کار شو د باکس کولو شو بیا ګرځو په کسانو پس تاسو ټول دې باکس ته چې ولاړ یو ری خدای ته بدره چې ګروزم جی 3 او خرزه ما ده
جابي ما عمله واي كده شي ما استان يا بكره وزين خان يمكن رانا اوه مغص تخبا كيدي جروه مغص خا ما اقدر لي ما دا پتر دا چه دا توپك بلي غاني توچ زا پوش را كيلا خرچا وغص ايو سوپرمن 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 دو مرا غص تدرا شانا شاپنگو يالك ايو كل اخر راكة يارا دا دالا چشه دا يارا دالا خدا چشه پیدا کرل دالا کو ها اغي بي عملو والا ايو سوپرمن راكي ايو خدايا كم دا يو دانو دوام كم دا زمان سر پده بڑا دا دوام راشا وزانگا پوري نا دمار کمزي كي چاها مدلو خدل تو گرزا پروت پا ايراوا بلي زانلا زمان سر خبا بڑا ندا دوام تالا درکا جوزا ما يارا اغا ڈسکاونت میڈیکل سٹور تا زمان راكا دا دا غمارا اخر راكا زر ڈسکاونت مارکت تا زمان I got supplies. Maza mola, maza mola, maza. Maza khade di khaza mati sa boza. Dumra late hue yaar. Hola, dumra late me hue ha? I got supplies. Wa hum di khare aur hum di dada wa. Dada rakha. Al jude da khata sam kana. Ala khade player usho player usho khwa player dala player. Pro jude discount market tazam razam. Bade mahamakh galai ki de. ادے غلط دی دکان سودا کرانا تھا نیلز دی پرتا میرا بھی پیٹرول پمپ نہ خرچ کی بھلا دی کو خواغ مڑے ائی بھلا نہ تو مڑا تو کوئی گران کڑی دی یارا 50 روپے جیڑا کوئی مڑا ولا ایا تا خنا جی سخت نہ جی جو فے جی جی زو خو اسه ټاپ پلیر شو دی پلیر اوس په کسان په فکر زای زو په خر در عالم خو ته زما ټنشن مکو ما زو خر ته خطه یم نه کا سی ایچ ڈی سودیس سی وعلیکم السلام بخیر علی سودیس سی مونږ خو تاسو خی سلمان خان رورجان 5195478 ایډی دا د اګل کونی څنګه دی اګل کونی ودے بندہ من کو پے کل کی ونم ورکل نور یو پکم خول سبق کو منگ نہ دے ویل ٹول مری دا کو نی توپ کڑے دے چل کو اے نو نو تسن گاڑا روان نو متو و تختی دو کو گاڑی راولی نو نو بچو گاڑی نو مازن سره ولا لري او چې لري نو هلپ دا غوړه One HP. Ado. دے تو ٹیم ورک مونگ برو خود تو سکھا تو ودری دو سشو معاملے او طرف تشو سوشو کلوش گیموش بچ ٹیم میٹ بچ خطرے نہ رہو تو
او چې تب تشي او زشم نو نه به تشي نه به زشم او د شپې به یو صابون ستا په لاس کې شي او بل به زما په لاس کې شي او معامله به ورانه شي. راځه جنه یې راخېږه دې ګاډي ته راځه. نو خو په دې کښتۍ کې کسان راغلي ښه نمبر درې مایک ته شور شور وکړو چې ښوونځی کې لکه د تورو چرګې تریخې وو تا کې چای خې کس لاړ کس لاړ خاطې طرف ته کاړی لاړ نمبر تری هلته په حق ځای ناسته ده اوس روانه شوې په حق ځای ناسته ده دا له دې ګیمي که نه څه کوه نه مې ورته ووایي چې راځه بیا هم په حقه برج کې ناسته ده ما ورته ووایي مخامخ ګره ده بیا هم په حقه برج کې ناسته ده کو ځل د بلیخ کړی دی نمبر فور به ځان له راځي که نه به راکوشي ځان له به خپل لوټ کوي تنه نمبر پور سره چلے تر نمبر سو پر نمبر پور سره کوس کوټه ده نمبر سو پر نمبر پور سره کوس کوټه ده چې تر نمبر پور ساتي چې روانه ما کی نه مړې تر روانه وي تاسو نه ښه به تر امي زګه چې زما خاله دقه ځای کې زو ورک شوم او دا کس نه مخ د ښکار شوم او تر سره پوه نه شوي دی غوړه ځ نمبر 2 نمبر 4 کاری تکین گاڑی کے پیوں نہیں ہے دا وته ده په برج کې ناست راځي نمبر 4 برا دی او لوټ پکې او بیا به ما هغه گاڑی ته خېجو ابر شادی نه مال غوته راکه او زبا گاڑی چلو ما وزب په خجاز نه نه غټانګه ده ټانګي ته خطر په ټانګه کې برا دی هغه دوته کله نو راځي پلیر غني دي پلیر غني دي پلیر غني دي دوته کله نو پلیر غني دي کم دي پلیر غني الګه چا چا چي لایک نه نه کله لایک ولا بٹن باندې کوته کله خسته خسته ورونه زر زر لایک وکاله نمبر 2 ته دا مې کولی باندې کړل دا ما خیال لګه زه بل گیم ته ځړې نشتی ولې نشته ما نه ما ته پته لاس تا بل گیم تر ډډې نه لګي خو په دل درغله و د کیګل می چا زی وک کټو خو جو د کیګه خاص هر بس کول ته دا ټایم څه ده لاس په دې باندې ولا لاس بجی دی یو بجه ده کنجره بدری شنو یو بجه ده نه لازم بجی یو بدری بجی شنو یو بجه دری بجی بجی شنو دری بجی تو بس کل تا سر ٹیم دیم دیون تو اور کچھ اللہ دیون کسا نشتے ایون تا ما کچھ گئی سپائیڈر سپائیڈر یو سپائیڈر میں بکال یار کوي خبر بش راخه جگنه دا سپایډر ده په دې پس کې درمنډه ما سپایډر را جاله ده په دې شي کې درولم ته په مې درنه سپایډر څنګه کله خوند کوي
اغلي غلي غلي بقي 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 تير ولا بقي تير ولا تير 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 ده ترى بقي غروزه ما ده بريده خدایا پاک نه ما پریده ی جو چوتا کلیگی دی گونی دا خپت رچ دا گروزه دا زم طلاق چلی خو بیا معاملہ وی لکا کدی دا گروزه وی نه نی تم پور گولے را کبارے نور مول سپیا زده شاب تازه ما یاره یو برانم یو نو بزره نا لوت وکو لوت امان چلا که بیا خیال دیده لیتس گو یو کل می کرده ده ها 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 بس می پترو اول لقد جشلی ده لینه ما ایلو نه پزانه نه کو بده ها پینځه ځان بلای کوله بټن باندې کوته کې سلمان خان سوې سلمان خان وای کوکو آی ڈی پبجی دته دا کوکو کرم خدای دې په شرمونو شرمون یا ته کوکو ای سلمان کوکو څه ته کوکو غولې ته وای اوړه چې پړو کولې ماما کوکو کوما واچ اوت مارک دی وېهیکل I got supplies. مخامخ نورم دی ښا ګړه لړ بر پاغه چت دی ښا ده ده ذات وغیه ما واتش اوت اتا لایکونه پکر دیا لکان اتا ناک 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 پوش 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 انتا پوش نه دا دا تا چه نمبر تو دا پریک ہوتی یو خو لندم کسته ښه مازه کسان ډېر ګڼ دي دغه دې نه ولا کنه څه نکاري دې دې نه مړه په کلکی کې ښکارې دو دغه دې په کوم کوم مخونو ما یوټیوبر دې ولې ده ما ځا راجه کنه راجه نمبر 2 دغه ځکه چې چل کړه ترور واده دي ده
دراجة دي خوانا ودي غي ودي غي تو يراش يراش دا غي ما دي منجي درزم غي مرادة خدا مارك ومري دولة دول زندگی و غم سنایپر در آغاز تره جوزان ده ده سنایپنگ کیخ ده شای کتا که کنی خیدی که دی پیلا نکشوی پریدم دی ولی چیزم در نبس که بنتی پا دیزی پری نخو دی ولی در ننالا مجدا تا دازو تا خوصا شرم را آغاز ته دی تو بنا کی گو زوبا دی بچکو ما حالا که دا گروزه خده که دا ام جی تری خده جی جی تری خده او گروزه خده گروزه خده خده داغه کم کسته خواه سکول کم کسته پا غریج کم کسته تم مالک ور راکو ها تم مالک ور راکو واسی کین حال ته سم نه سم تا ناک شکن زتا و غیم ها تو سکه و کا گود جاب چه هیڈ شاٹ ولا ام جی 3 نو جی جی 3 ولا کن ولا پاس ولا نبلم دی بده کونو منډما او خدایا او خدایا ها هلا وہ می درد نہ ویش کسان پتہ نہ آتی تھینک یو ایا خطرناک تیا نه دی خطر کار نه منه ته شی جوړای دی دی نه تختې دل غوړی غوړی نه روزه راو تختې دم را کوزی گچ جو هر را سره ده خوکونا بوری ما مگو سی در اکو شیخ خوالای که دی غیم هم کنه در سڑی زوی بنیم ملخی در دیم را اکو شده بکی نخری که خورا کزی که بس خروباز بچیا دی چی خی تو خو سڑا که دی نو پاوا کیو خوی جوزه لرا آسان خوش رش بیگه Где были рычаги? Я там бутыл вот это, да, вот это. О, на снайпере чилики. Да, ну, я бы чилики. Да, босс, лала чарыч киги. Лала бетер хелт кам шоу, да, зар-зар чарыч бои. Лала, я рада, хэрэ дэр пухи. Алагана, зар-зар лайку кэ хазалку. Ча-ча-чи лайк не дэкэла, лайк па лайк дабау кэла. ایلالا نا ہوتا روم گٹا دے شیمپنا کنو آو مجھے سے ایک اوبرشتے دتا گورا دے جا ماسر روم نشی کولے نو پرونی بیادی سے سکا کن ایلالا غول مارا داو پتاو شیخ پتاو شیخ پانی میں سنگا گوتی منڈل وے کنوی ایمیس آئی دے اخو دا شیخ امس کار نکوه کنه پرتو گوله جون که کنه تازه خو تیلره نمیه ده پراچکانو سره سره تازه خو تو دیر کارو نکوه پارت تایم جا بیو ده ده نمانا مایلون پخوری نکوه که گتا دیوتو ما دا گیم دل تلک زیل راشی کنه ما دوم یشتی گیم کرده نه ده او پاپتا که او پیر گیم لراشم خواهره پسا گیمو کم حالتا والله چه ده بیس امیسی ما ده کنه ده دو بای سرکل لده نیز دیده خواهر دینر وال گواری دینر تا
تادی نکو خیال لیده مازا تادی نکو تادی شیطان کرد هاو تادی نکو سٹریم ہو جنو برلس خاک اگو بیجی ہے نا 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 اغوتا پتا دا اغوتا بما پیجنی پتا دا چی دیلا کچ کیمپنگ شورو کو دبی بم چکن وی پانچ کل میکر لی دا کل با دست رسول مازا تو گورا تا نگیٹیو خبری تا چا ما کوئی گنا دا قدرالو را پس راگ نور لگی انڈے میں پس اول انڈے اور کیلشیم اور پروٹین میٹرین پر اپ کرلو ما تے سمرے تے ویلو ہرا کل بھرے سی ما تا گڈ جاب ما تے تو چکل دا گھن پہ کھٹا ٹو پوئے گنا صحیح دا تا تے سے پیل کی گڈ جاب ہاں گڈ جاب سے جو مزے وکڑا کدھر ہوا یار شیخ اگے دیو کھڑے تا فطور شوے تا سنگ پتو دار شیخ کی تا سنگ پتو دار شیخ کی الا پامور دے وہ کھٹو من کو کوشر دے گاڑی نے کنا کوش بیا می ورا گاڑی کی رگن ہوندی کنے سی بام بڑ بچیا ما چې کلم وبس کړی دی کنه په پټ پټیم کې چې ما کلم وبس کړل زم مړیم سلمان خان رور جانا ریکوست پر ایکسپټ شي ښه ستاسو بل یو خبره نشته خو ما اٹ کا او تا به اٹ کم ما اٹ کا او تا به اٹ کم بس ما اٹ کا او ته می اٹ کړی دغه خبره دي ستاسو تاسو والله نور څه خبره نشتی شیخ راولی شیخ تلر اولم خوک با دیگی خیال کونو با دیگی خویوم خوکولی نشتی آره آنه با گی جنه اشتی ریسکی تیگر قام اتالک کاری دا جنه اینا دا دالک تی ولای جی دالک تی بس تی سل پرسنٹ دا تیوی ما چی دا پا یو مذہبم ما دا دا علک نخ جانے نخ کاری پا یو مذہبم دا ما دا علک نخ کاری ولا ہے کہ دارا تا علک کاری جانے نخ کاری دا علک تے علکو ولا ہے چی علک تے خپکا والا علک تے ولی گرمو گرم رو جانا گرمو یخ ما خود چکر ہے نو خو ملشم بس ملش شیخ را گئے شیخا اوزا اوزا روزا روزا رستا زندگی ہو گئم سلو دراتلو 120 ایم ایس سره دراتلو یو سلوشن نټ برابر کا شیخه کنیزا شیخه نټ برابر کا کنیزا سره دراتلو 120 سره دراتلو په 120 ودریدو څنګه ورنره ده 120 نټ چینج کا شیخه نټ چینج کا نټ چینج کا نیٹ چینج کا کنیزا پلان کیگا دا پہ 120 او پہ 150 ایم ایس کی دا وہل ٹکول زنا شم کولے شیخا آواز درزی زم سرم دا 144 ایم ایس یار نو پر دو منا خدا چی ولی خدا چی منخه چی تارا تا دیم اس خوندر شی چند شوخه وی پی ان کنیکٹ کله تا پ گھوم گیم کا هم مل تا پس قیمت شه ده اوری د انټی د زرا خو نور تو بچی په ځان له چرته بلا کتلې د انټی نه بغیر په ځان له بلا آشنا کړی قیمت شه ده کنه وی پی ان به کنیکٹ کله چې کال پان کا پون ما دا مایک تو ډبلیو ما دا مایک تو ډبلیو دا کو دي چې ام اس ای شیخ راجل هر سړی مایک بیا وایز ډبلیو
عندي جن شوكس و بي سمسته مازر و بي سمسته دماغي دوسو چورا چه تو خیجو ستان خوخ پلا برابر منگو غیوری دا ودی نوست که ازان وی بین نشتا منا ولی نشتی نشتی وی بین دبغیر منگ دو که مشته وی بین چیزونه و وی بین وای انا خیر منگ تا پتا وی بین نده وی بین منگ دا گوره دا ام ایس نپتا لگی کنی ارا زا خبری گو متنگو خبری گو ما وس قیمتی شده کنه مارا تونی قیمتی شده غلل بیارا غلی وی سپارت تا خوزه کنه منگ دینه وی سپارت تو صح علي قصص سجاد ودي كره ده شيخ تيران وله good job good job good job شيخ هذا بدل ياسو امراش يا جنا غور كان لما فنشتي لونشتي يلا شيخ غور واغزا شيخ بوجا عليك خذ لون ذا بارنر شور وقال ذا شيخ غور واغز شيخا غوربا ته غته ډېر قسم په خدای ته ډېر ته قسم په خدای ډېر چوتي انساني ګورې ښا نو په یو بل لپاسه به وګم نه نه یو بل لپاسه مګه ته ډېر لکه ډېر چوتي انساني ډېر تا چې دانن ما خام کم پاتو کو کنه ما زه بدلېږي مړه نه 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 مړه ما ته ځان بد ښکاره شو یاره کیدای شي چې لکه ده په ما کې څه غلطي څه معلومه شوي ما ته ځان بد ښکاره شو زه خو په سټریم وم خیال مې نه و ما خو یې که څوک دی به چېرته ما خلاص چې زه په سم وره کوزیږم خدي وګړي چې بازار کې کسان ناغړلي ګورې ښا زمو غړې لري لري چې ریسورس کار کوي نه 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 ن
كلي جاب مغوري زما دا کل کنفرم کا شیخ الله شوی ولا لا مرګتیا ثبوت ترک وایا و بالکل از ستاریش چونه مرګرم زه الگ نو وی بار روز رنگ ہو گسو ہے گیری سی اب وی دبس دس ہو صحیح دا پر شدار شو شو سکر بار یار گمیش کو دے دی رانوس دا کو گورے دا گئے ماز دا کو تلک کنین تا دا بار جمیش پدا گئے کنا مو خورورا مسافر خلق کر جمیش پدا من سفر جمی پورس بیا زمون چوٹی منگا سٹریم میم نہ کرو جمی پورس کر دو چو دے گئی خطا ہو رہے ہم دیکھ پسند یار
مونږ د ایم ایس وغو او پخپله لاړو دقه ځای ده په چوڼې په دې سر تړله شي خپله ووت شان لالا را تا ڈراپ کو یار سڑے کم دی کسان یار ما تا خو یو دی کسان دیو تا چل لو غ چل لیو تا رن پ مے پے رو کو تخت دی پدر مل تا تو واپس نہ کی نہ منا رو جن منافق راش شاپ ولا گو یو کو شاپ ولا گو شاپ تو گورا راش دی مگو انا شاپ ولا گو جڑ گیا غن په کوله راشه کنه راشه دلته هم لاړې پلار شوې اورې تا ته مینت شو وړې مینې اورې تا ته ګوره ما د پزول ټکه ټوته مه کوه ښه دا دې شولې ول ترې به ستا دا دې دا شو دوشو در در ښه دې ته وي پټکه وپړک کې لوټ دا دې شو پورې چا در اکسترا گولی شتی دا گولی که حالا پور اکسترا سر یه او دویم میره گوی سون داوالی دا چا سر اکسترا دا غشتی مال لکی دا سیکی سلور دی ماسلا نو تا کم زیده مارک پیو گوی دا پا مور دا سواری گمار وہ ملے دی سبان دس از زمانہ تختی دس از زمانہ تختی زر گاڑی تو خ جو ٹر ٹر رنڈے بچیا یو ایس افریدی وعلیکم السلام اخی جی اخی جا کنه نمبر تیر نو برابر کړه دا خو بل گاڑی ته په کیو خو جو یارا ضروري خو نه جو ثابت گیم په دې گاڑی کې ګرځو په دوه مینو د سیمې ویلې دي سیلک بغلار شو مخه ته بل گاڑی براشي دا په ټراپ الگانو اٹار لیکونه فکر دی اٹار چاچا چلیک نه دغه لیک ولا بٹن باندې کو ته کیری زړګو فلک ولا بٹن باندې کو ته کیری شاباش خسته خسته رونه یالا اٹار کسن لیکو کې اٹار پښو مټی ته تل رس پسرا وستا غزنه موږ دا پیدل منډه راولې گاڑی شتینه پلاره چیک کوي نه ها گاڑی سي کوی تم ته په دې روډ نه چلته ولاړی الګا شیخ سرا یارانه کوما جان می دې جان دې نه کو سر یارانه کنا ما زیل چې م کو سره په دې دې کی چې توله کو نه ورکه نه ما پیسو اما خو مرګره ده که په اووري کې په مونږ به وڅاڅي کېدای شي یادې یو لاس دوه ووي او مونږ ته پکې پیدا راوځي دوه تنه دې ته وړی زه به بخر لاړ شم
او راځي ما بزي کسان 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 ریکال سره دی خار ریکال سره ون ایچ پی دی مازا دوانه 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 دیسی میویشتی دی کنه دیسی ادو ودلید دوانه مالو کلیو تا ویش خبره ندا بیام دی اللہ تکلک نورم چلک دا دا ایجیل خبره منی I got supplies. ایٹیکس تے وسرا لگا ایٹیکس کے ڈبلیو ایم بنا دیکھو اوس میں یو کشتی مال دغه ځین کور راکه زور خېجم بسې بی کوسی جوه خوراون دیالکا بی بی بکمانه گینی والله موگه موگه کی گی سکی ما گولی ایلون کو مارنے چلا تا فین چون زان وجنه ما بسته آمه تیرے پیار میں مرنے والا ہو ازا مازا خرطرہ سوری گالا رازا الا کرا شدل تا لوٹو کو بیار دی زن نزخا پلا پیٹی ام لوٹ گستا پیٹی کے منگا گوتا مطلب بیا با بیا با آغازی نے آوازی نیتا مطلب سوک بغمکی در تا بغمکی نیتا بغمکی یری گا مزر سرے مخا او دا کم کار نچے خلق کیری گا کار خطا پا مینے کے زیاد نزاد پی چولی کی او گوتا مطلب در کی غوطا بدل در کی جلاس کی والا لگی والا اور اور لبی او سر اوکا یہ کسی دی Enemies ahead. Come take it is ahead. To Chirazir as a monk of a kid, what is a La Playa Rusty, Kedishamongam Pajasco, Apostrawan Jubia Zone Puri, the Puri to know Bridge Bowl is. خرم دې خران کې وانګي کې خو اوړه یو یو کوي هاي هاي انا کانو چا چې فالو نه لګل فالو سره کوي فالو سبسکرایب فالو ان سبسکرایب انا کانو جهان زیب سے وعلیکم سلام جواب ولې نه درکو برو په پایټ کیو ځکه جواب نه درکو ښه خامخ گاڑے دے خامخ آغاز استا تو گاڑے مولا لو خالہ کا تو توماس چکم زو درول او گاڑے کروال او بیراز سرکل تا من دا برج برج کلیئر کو راول پلیز پیشو پیشو براول خا ٹینشن مالا
دل کا دریا بے ہی گیا سرکل تزو او کل بک او خدا خیر اللہ دے بک خیر را پیخ کی ایم ایس ہائی دے خویس خبرنا بیا بمونگا خپل پر جوش او پر امن احتجاج کو امیر خان رو رب خیر علی ویلکم اے ڈبلیو ایم نہ چلو مرور جان اے ڈبلیو ایم کو تم تمرا بیکار چلو ما دما دا گیم نہ بیاڑ تور جی اے ڈبلیو ایم 25 گولے یہ 25 گولوں کی جو چرتا یو کلو کم نور 25 گولے خود دڑا دڑ ڈزو ہمارا کا او گولے تم نہ پرے دم پول والی وشتی دی مائی که کس تی خبری؟ دونی خسم سوٹی جوڑ کر لیا رکا علاقانو لائک او فالو سرو که زڑگو لائک اینڈ فالو زڑگو زر لائک اینڈ فالو علاقانو لائک اینڈ فالو خواه سوکی چی پا یوٹیوب گوری سبسکرائب ہو که دا سبسکرائب هم 10,000 تن اندر سوال غواڑی زڑگو آج رات کو انشاءاللہ 10,000 کریں گے یار کریں گے تو کریں گے یار کروا دو 10,000 پلیز پلیز کروا دو 10,000 چاہتی سبسکرائب نہ رہ گلے ہو گئی سوک جی پہ ٹک ٹاک کی گوری راشے سبسکرائب کے سوک جی پہ پیس بک کی گوری راشے جڑا لے دیتم نشم کنال تشیک پونی اما جنکی پا کی نوی پچا کی نوی جنکی پا کشتی زمان دسترم خود علاقان نا جنکی دیری گوری خودی بنده چیزو ما زرازا کسان کتا گوڑی بنده دیکھنے پڑنگی بنده که زو چاہتا ریپلائی ونکم تا سوزان مخفا کوئی بولی چی سوزل دا گیم وکم آ که دا لائک او دا پالو او دا شیر چغی ہوا ما که دا کنیان سر تورسو ما که تالا دا کمن جواب درکم تو زما سر لک کوپریشن کوکن لک سیده که نزد گیا لک تامول صبر استقامت رستر ہو ری زمان سنانا نمانگا کونه غوارو نندن سبل سا غوارو و بس لایک وکا شیر وکا پالو وکا او سلیم دا گینا ها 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 وخاندا کلم دی بار درو باسا سهل پو خرازه کنا الو اب دے برج بندی بکسان نے خواہ بائک پرو تو مازا سبر دلو پاس روان جا مانا پاس مازا گاڑی ترازا مازا لپاس پریچ پانی مرا لغیو حالا مازا ستا خود انجاگا کس شاگا ما دمرا لری سکی تل تیارا بریچ کیمپنگ نکو یارا دا پا سرکل کی ندی برا پریچ را دم کسان دی خدا و چیم جی تری را بانی وڈا زو پتر آتا ہو لگی دا چی کس کا پتر آیا ہے اوپر
دلتا ده خمازة دا كونو بي دا زو بريد سيكو مازا و تولان دو بس يكوا سيدا اتفاق كو ستاب و بش و زما بريد شو علاقانو لان دي باندي على لايك پانو كوي خواه دا يوتوب ارنينج تيك دا يوتوب ارنينج لانه دا شروع شهر رو را سلور زر گنتي واتش تايم نره پورا شهر او دا فیسبوک ارنينج نشتی منگا صرف پل گناهونا سيوا كو کنزلو باني خوي ما دا سي كوي خا زو بريج تا ناسيم دا خيرا چه دي پا بريج كي راولي گاره ما توايا السلام عليكم فخير رازا رازا جغول خوري ما زرا نلیا را نا پیدل تو کروانی و پائٹ کی دی سنگا پا پائٹ کی دی بلچا سر پائٹ آگستے دے یارا سرکل کی نقشو آغا دے لپاس دے اللہ دا کس کا پیدا ہو جی ملنا شو بریج دیبل لان دی طرف پر کرنے بگیر آئے گرپ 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 وہ وڑے میں دے جان خان بخیر علی پستے و تو خراو رے پستے و تو خرا پستے چی برابر جی شیخ در غلی شیخ تو ایدن ریڈی کو شیخ یار شیخ پستان خورتا خبر ماتا شیخ دا پستی شوقی نه ده نه نه شیخ دا خو خوری خبره دلتا زمانگ تر یو حاکیم ده کنا آغاوی وی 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 دا دا قصد تا مایک بند کرتا ستا مایک باز دلو چکتا رو دکن آغاوی وی دا دا قصد چه خوری کنا چواره وی دلتا را شیخ تیگی جمع زن لحی و کلو چواره راو گستی میں ورے گا چه چواره والم زن لحی و خدای تعالی میں دی قسمی چی ما بات یا دری چواری خور لی یا سالور او چی شیخ رش یارا دکت سر دی چواری خودی سان تاو لگی آئی و بلاس دا بلاس دا چواری دنده گئی ناغا حکیم ما دی یارا وی دیسی شیل ہے زمان خیال لگس زمانگ نا دیر خراب دا شیخ دی دا چی دا چواری چواری خوری دیگار آگئی ماو لی پیستو ارکلو مای پیستو خورا وینه نمال پیستا نخورا ما چه ما چه کلو چوارو تیلی جی سر تی تادر آخی چا چی کرو چو بکسانو بچه چی زو سو چی شیع می قرشی ها آوی چی شیع می قرشی ها دست ریب خبری که والا ہے که شیع و سر ای نا چو غل لی غلو ها لائبہ خان بخیر علی لائبہ خان ویلکم سنور کسان پاتی دی خواہ جس نے چی پوارڈیو ٹولا ہو شیطہ ہوا چاہی علاقہ نظر در لائک شیئر ہوکے ہو دا یوٹیوب سبسکرائب کئی دا شیئر آگا تر سول خواڑی تا سزار تنن گو رہے کنن تا سزار تور نرسید کننو کرا چا خدا دا خدا پاک تی دی خدا مٹی زبو جاو چرا چا غنش شا خدا دی پس چڑن کی لایک دباو کرا کانا لایک وکی زڑکو لایک وکی را دا کسان چی شویا را دا پل سکوات ٹیچر دا خواه مازا
ځکه چې دته وګرځید او یو دانه پکې میلاو نه شو خو لکه پوه شه د غلانې کورونو کې وګوره خاجي خا دغه شم نه ښه ای جیلی کواله دروازه خو چالو دي تو په کوم نه دی ګاڼې نه مېرمن کو سره سر را وباسه نه څه کول خو کو کنه ځان لره باچا لورې په مجازو دي کو سوځي یو د کوناټو پیدا وتښتید ما دا ماته پیل شو دي چې یو وتښتید زوبه چې دی خر تښتید نه نه دلته دې ګټي ته ما دې ومیرې دی چې د ته ما دا مور ته خندم تا ته ما ولې چې شتي ولو نه کړې مې دا ورچه پوښتې ده پوښ کومه نه وو چې دا ته امر په ناټو دوله ته نشته دی خو دا در نه هغه میړه دی ټچکا دا کده پروت ته په اوپن کې چې مې درته وای چې دوه دینه ته ونه دي چې دا د خر نه کوجیږي کنه په مور کې ولا کته کا ا مازه مړه مازه خدای خو دې نه رب العالمین دې نه ختمه تې تبوږي او زما تر دې الله مته تبوږي چې زه درخه ټینګ ټینګ وخه ما بیا د الله ولم کونی تا یو کس ونه وشو روح چې کنده نر دې غوت کو دا دې ما کشته بل نه ته نش ها ورګه خا به زو سټریم بندوم الګانو دا نه نه ورځ را بار دا سټریم بورو صحیح ده ان شاء الله ولجی سبار جمع ورځ د سبا به سټریم نه چټي وي ولې چې ډېره معززه ورځ د موږ نه غواړو چې لکه موږ په کنځلو ویلو هغه خرابه کو تاسو لا ټیک ته سبب عبادت وکي او د جمعې شپه را ټول دنیا پک پستې روم منډه مچې د روم ته اوسګار يم روم ولو صحیح ده او اوس چې دا سپریم څنګه بند شو کنه سیده به ودا کېږي سیده که څوک ګوګل کروم ته لاړ څوک وی پی ان ته لاړ څوک براوزر ته لاړ نو لکه بس په کم لاس چې استعمال کو الله پاک دې په هغه لاس کې ولا چینجي وکي خو کولی وده شي په ما به زه خوای دې څلور دنه رالو زه یې د لاسه وګوستم اورې ما چېرته کې جمعې شپه ده دسې نه تخنیفه کېنم او چې نه مې پرېږدي نو انشاءالله العزیز سبا میلاوي کو د یو بل سره په نوي سټریم په نوي ګپ شپ کې وس لایک وکړئ شیر وکړئ فالو وکړئ او مال اجازت راکړئ د الله په امان خا سی یو ټومارو او بای بای